السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بالله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى فدي مبارك درسونك ومنغا سورة النور شروكو أتلا سمسي بارك سورة النور. سورة النور دا مدني سورة تي بدي كسلور شبتا يتوني أو نهر كوغاني دي. فدي سورة كي الله سبحانه وتعالى هغه طریقې بیان کړي دي چې باغې سره د بې حیایي لارې بندیږي. ځکه چې کله یو انسان ایمان راوړي په الله باندې او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه روان شي، نو شیطان کوشش کوي چې د بې حیایي ته رواړي او په هغه لارې روان کړي، نو ایمان ولا خرابوي. په دې صورت کې الله سبحانه وتعالی هغه خبرې ذکر کړي دي چې له هغې سره د ایمان حفاظت کیږي او د بې حیایي نه به بچ کیږي. او الله سبحانه وتعالی پکې د نور د رڼا اسباب بیان کړي دي چې نور انسان ته میلاویږي کله چې په الله باندې ایمان راوړي، جوماتونو ته حاضریږي، قرآن تلاوتونه ډېر کوي، ذکر او اذکار ډېر کوي، د بې حیایي نه ځان ساتي. نو الله سبحانه وتعالی هغه انسان له نور ورکوي. او د دې صورت نوم، دې صورت نوم چې د غم نور دی، دې صورت نوم غم نور دی. نو الله سبحانه وتعالی پکې د نور د ګټلو طریقه ښوولې ده. دې صورت کې الله سبحانه وتعالی وایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. سورة أنزلناها وفرضناها. دا یو سورة دی چې نازل کړی دی منګه او فرض کړی دی منګه عمل په دې باندې. وأنزلنا فيها آيات بينات، او نازل کړی دی منګه په دې کې ښکاره ښکاره حکمونه. لعلكم تذكرون، د دې لپاره چې تاسو نصیحت واخلئ. دا ولنا الله سبحانه وتعالی دا وایي چې وفرضناها، فرض کړی دی موږ عمل په دې باندې. دې کې د حدود تذکره روانه، حد به قائمې په زناکار سړي باندې، په زناکار ښځې باندې. نو دا ولنا تاته دا وایي چې صرف خبره ګوره، د تلاوت نه ده چې ته به د صورت تلاوت کې خبره ختمه شو. د صورت تلاوت په دې باندې عمل په دې باندې ځان پوه کول، دا ټولې خبرې په دې کې ده نه. عمر بن خطاب رضی الله عنه به دا خط لیکو علاقو ته چې خپلو ښځو ته چې دی دا صورت زده کوي، د دې لپاره چې په دې کې د پردې باس راغلی، په دې کې زنانه ته د حیا لار خویه شوې ده چې ځان د بې حیایي نه ساتي. ناولنی مسئله پکې دا ذکر شوی ده چې حد به قائمیږي. متوسلک سات مخکې وایي چې دې صورت کې الله سبحانه وتعالی د بې حیایي لارې بندې کړې دي. ناولنی طریقه چې د هغې سره بې حیایي بندیږي هغه دا ده چې حدود به قائمیږي. زناکار سړی، زناکاره ښځه، چې کله په دوی باندې حدود قائم شو، نو بیا به دا زینا څوک نه کوي، نو د بې حیایي لاره بنده شو. الزانية والزاني، زناكار خزا وزناكار سڑے. خزا مخ کی ذکر کرا ذکر چاہ اکثر پا زنا کی پا زنا کولو کی لاس چیدے دا خزا زیادی دا سڑینا، او چی سو پوری خزا نگوڑی نو سڑے زنا نیشی کولا الا دا چی پا زور زبردستی بندی کئی. نو الزانية والزاني فجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة
نو وهی هر یو د دې دوانو نه سل دوری وهی د دې دوانو نه سل دوری دا مسله دا هغه چا د پاره ده چې هغه غیر شادی شده ای واده نه کړی او زینا وکړي نو د ده سزا د سل دوری او حدیث کې ورسره دام راځي چې یو کال د پاره به شړلی کیږي دغه علاقې نه خو نن سبا خو هغه نه کیږي او نن سبا د هغې په ځای باندې جیل دی یو کال جیلو ته ورکړی کیږي او که چېرته دوی ودونه یي نو بیا په دوی باندې رجم دی کالک دی او که جنۍ ده ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله أو ندني ستاس لرا بدي دوانو باند شفقت كول فجاري كولو دا حكم دا الله كي دا سنجي الله حكم جاري كويو شفقت مرا دا غيكي جير دا غريبانان واس بدوي بان سل كوري بسنگ بيوو أو سنگ بيو كال شلو أو سنگ بي رجم كو الله دا خبر بنا كوي لکه چې نن ته دا خبره وکړه چې دا غریبانان سباله بل سباله بل د الله سبحانه وتعالی هغه حدود چې دغه پاتې شو او صحیح ته خو په دې یو کس باندې زړه سېزي خو ته به یې ټوله معاشره باندې زړه ولې نه سېزي دا یوه جنۍ ده دا یو هلک دی چې په دوی باندې به حد قایم شي خو په دوی باندې د حد قایمولو د لاسه نور ټوله معاشره به بچ شي د زینا نه نو سوچ دې طرف ته کوو چې خیر پکې زیات دی اگر که ظاهره کې دایي ښکاري چې دوی لپاره دا شر دی خو نه خیر پکې دی ولکم فی القصاص حیات هغه آیت موږ سره تېر شوی په سوره بقره کې نو که څوک په زړه سېزي په دې هلک او جنۍ باندې نو دته موږ وایو چې ته زړه وسېزه په دې ټوله معاشره باندې زړه وسېزه په دې ټول قوم باندې زړه وسېزه په دې ټول ملک باندې إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر كي تاسو چی ایمان لرئی پا اللہ بانی او پا ورز داخرت بانی وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين او حازر دیشی عذاب دی دوانو تا یوڑلا دا مؤمنانو یعنی کله چې دوی ته عذاب میلاویږي نو څه کسان دي ورته لازم ودرېږي د دې لپاره چې هغوی د دې نه عبرت واخلي نو د دې ښکاره کول پکار دي د نور کسانې چې ویني چې به سزا قایمیږي حدود قایمیږي دلته نو هغوی به بیځند د دې ګناه نه بچ ساتي الزاني لا ينكح الا زانيه او مشركه زناکار سره نکان کئی مگر زناکاری خزی سرا یاد مشرکی خزی سرا والزانیت لا ینکحها الا زان او مشرک او زناکار خزا نکان کئی ددی سرا مگر زناکار سرے یا مشرک وحرم ذالک علی المؤمنین او حرام کړی شوی دی دا کار په مؤمنانو باندې دا کوم وروڼه چې قرآن نه لري دوی ته موږ درخواست کوو دوی د فایدې لپاره چې دا قرآن ونیسئ نو دا قرآن به درته صحیح شي راویلئ ثواب به دلم الله ډېر درکړي او بل دا قرآن به یې زده کوي چې داسې خلک څنګه وي څنګه نه وي داسې خلک دا قرآن زده کوي خو پرته چې دا بعض کسان دا خبر ورته ډیره سخت ښکاري د قرآن راغسته او دې ته کته یا وی قرآن نه بغیر به کینم یا چې د قرآن خبره شروع کړي وزي د جومات نه نو سبحان الله راته ښکاري چې د قرآن راغسته ډیر ګران دي یا دې کې به هم څه خبره وي الله اعلم موږ ته پته نه شي خو زه غواړم چې دا کسان بیا ماته د حکمت بیان کړي په آخره کې دا کوم چې قرآن نه رالي چې د قرآن د نه راغستو څه حکمت دی څه حکمت دی چې ته دغه شان ناسې دیوال ته ګوري ایسته ته پته نه شي چې دی کوم ځای کې لګیا دی کوم ځای کې نه دی لګیا نو دغه حکمت بیا موږ ته بیان کړي دی کوم سره چې د قرآن نه نشتي علی الاقل که څوک قرآن نشي راغستی دی چې کس سره کښېني چې هغه قرآن راغستی هغه سره کښېني چې دا وروره راشه دا وګوره په دې ځای کې دا لګیا دی د دې سره ووایه د هغه سره ووایه سړی قرآن روا دی په دې باندې څه کېږي الله بندګان
دا قرآن راغه ست او ځان ته دومره سخت کړي دي او چې ماښام دی چې نه وځي د بانک سره هغه خطرناکې بیلچې او کشۍ او دغه وهي چې هغه والله چې د سړي بیخ بنیاد وباسي هغې دپاره به یې تکړی خو قرآن راغسته دا ګران شوي دي هیڅ سره ځان عدت کوي د قرآن راغستو سره دی ځای کې بل قانون بیان شو چې زیناکار سړی نکاح نه کوي مګر د زیناکار ښځې سره یا د مشرکې سره او زیناکار ښځه نکاح نه کوي مګر د زیناکار سړی سره یا د مشرک سره دا د آیت تفسیر دی اگر که دی کې د علماو نور اقوال مشتي او د دینه دا واضح شو چې سړی که پاکي نو هغه به د زیناکاری سره نکاح نه کوي او کوي که نو بیا خو دیم زیناکاری سابېږي دام د دا بېحیایي د بندولو یو لار ده چې پاک سړی به نکاح نه کوي مګر د چا سره د پاکې ښځې سره او پاکه ښځه به نکاح نه کوي مګر د پاک سړي سره نو پاک سړي له نه دي مناسب چې هغه د زیناکاری سره نکاح وکړي او پاکې ښځې له نه دي مناسب چې هغه د زیناکار سړي سره نکاح وکړي الا ده که توبه وباسي توبه وویسته بیا صحیح ده خو چې توبه یې نه ویستي او په دې خپله زینا باندې او د سړی ورسره واده کوي نو مطلب ده چې دی راضي دی د هغې په دې زینا باندې او د هغې سره په دې کار کې به دی شریک ګڼلی کېږي ولیعاذ بالله. وحرم ذلك على المؤمنين او حرام کړی شوی دی دا کار په مؤمنانو. والذين يرمون المحصنات او كسان چې بدنام لګوي چې بدنام لګي په پاک دامنو نفسونو باندې ثم لم يأتوا بأربعة شهداء بیا ایران وړي یا بیا نه راوړي سلور گواهان فجلدوهم ثمانين جلدا نوهيد يتيا دري ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا أو ما قبل ويد لرا قوايش كلا وأولئك هم الفاسقون أو دا كسانهم دينا فرمان دي. بل قانون بيانكو چه سوك بخزبان دي تهمت ولا گئی نکه سلور گواهانی پا دی خبر راوستو خو خدا خزب رجم شی او که غیر شادی شده اینو آقا با سل دوری و حاله کیگی که گواهانی را نورو نو دا سره با بیاتی دوری و حاله کیگی او دا سزا دا بهتان لگولو ده دا خبر ساتی دا دیر اهم خبر او دیر ضروری دا پختو پا معاشره که دا بهتان لگول دا سی گف کاری خو چې اسلامی قانونی کنه اسلامی شریعت نو په دې باندې سزا ده چې ته په سړي باندې بهتان ولګې دا بهتان ګره معمولی خبره نه ده د یو ښځې او باره کې داسې ویل چې دا ښځه ښه نه ده دا خو اګر که دې بېدینو ته او د سپکو خلکو ته دا خبره وړه ښکاري په یو مجلس کې ووایي دا ښځه ښه نه ده نو د دې خبرې ډېر زیات وزن دی ګوره دا ښځه ښه نه ده دا ښځه ښه نه ده د تر د دې خاوند دې بهتان ولګو دې په بچو دې بهتان ولګو دې په مور پلار دې بهتان ولګو د دې ژوند دې ټول تباه او برباد کو او چې څوک هم راځي هغه به دې ته په دې نظر ګوري چې دا ښه ښځه نه ده دغه شان په یو هلک باندې بهتان لګول په یو نارینه باندې بهتان لګول چې دا زیناکار دی دا ښه نه دی دا خبرې داسې نه وي چې ته وکړه او خبره ختمه شو بلکې شریعت دا حق ورکړی دغه کس ته چې ته به بهتان ولګې چې ته بوځې محکمې ته تبوز قاضیانو ته مخامخ کی تبوز علماو ته مخامخ کی نو تانه به مطالبه کیږي چې په دې باندې گواهان راوله چې دا کس زیناکار دی یا دا بدکار دی گواهان د سره شتي ډېره ښه ده چې گواهان د سره نه اتیا درې به واله کیږي ته څه معمولي خبره د الله نه یره پکار ده څنګه چې موته دا نه غواړو چې زما د ښځې زما د لور زما د مور زما د خور په باره کې څوک دا خبره ونه کړي څوک دا خبره روا گنی د خپل ځان د پاره او څوک خوخی د خپل خور مور د پاره چې څوک دی وجه د خور خنه ده وجنی والله لازم چې وجنی بده خبر او په خپل چې د کینی د پلانی خور ماته خنخ کاری د پلانی خزماته خنخ کاری زوم په مجالس کې د عامي خبري ده او حقیقت ته
کسو کی منی او کنے منی کچت جنی پلار روانی دولی پدغ جی روانا دیکھ بسی چلی کچت او کس تا چا پا کور بمخی ولی تو تیر شو و دا پلانے چی تیر شو دا با کی دیشی دا کور کی چا سر لینی دا خبری زمین دا جبی پدی سر پر تیری بلکل و دیتا سوچ نکو چی دا بہتان لگول دا خو جون تبا کول لی دی طور و اللہ سبحانه وتعالی که یو سڑی دوی چی زمان خز زیناکار دا نسو گواهن براولی سلور گواهن را نوستو فجلدوهم 80 جلدا اتیا دوری و چی دنه نباد بیدا خبری نکی ولا تقبلو لهم شهادتن ابدا دوی گواهی با ایس کلم نقبلی گی و اولائی که هم الفاسقون او داخلی که فاسقان دی الا الذین تابو مگر آکسان چی توبه ویستا من بعد ذالک ورستو دا دینا واصلحو او برابرکو عمل فإن اللہ غفور الرحیم نیقیننا اللہ بخن کے رحم کون کے دے والذین یرمون ازواجهم او آکسان چی ولی خزیخ بلی یرمونه ترجمه داره چی ولی نور مطلب داره اواغ کسان چی پخپل خزه بندی دعوو کی چی دی خزی سکره ده زینه کره ده ولم یکل لهم شهده او نیدوی لرا گواهان گواهان و سر نیشتی إلا أنفسهم مگر نفسنا ددوي دي بخبل سرب قوائي كي زمان خد صدا زناكار دا نور سريسهم نشت نو دا مسألة دا لعان دا لتبال قانون بانشو دا لعان كي وصلي بخبل خزبان دي دا خبر دا دعوة بيوكي جي دا زناكار دا او سلور گواهان و سرنی نو که غلی کینی زره تخ کئی چوی ده بلی دلی ده خزه پا زینا باند نو ده از غلی نیشی که نست وی نه ده ده زینا کار نو که ده دروغ وی اخواتیا دوری بوتا ملاوی که نه ده وی چه زبیان پا ده خبر خبر اولانم خو ما سر گواهان نیشتی نو بیا بده لعان بکی او لعان دیدو چی پینزه قسم بوکی چی دا خز زیناکار دا پینزه قسم بوکی چی دا خز زیناکار دا بیا با دا خز را وستیش نو که خز اقرار رو که چی آو دا دا خبر سیدن بیا با خز را جم کلیش او که نا اقرار نکی نو آغیل با هم قسمون ور کلیکی نو که آغی قسمون هم خلو نو بیا با باقی من حد نقای میگی دا دی قسمونو سر بسیب دوم روشی چی دا دی خزی نبا دنیاوی عذاب سشی ابتی ختم شی که دا در روجنی پا آخرت که بوت عذاب میلاوی بلد چی دا خز خوان با دا میشه دا پار جدایش دا میشه دا پار دو بینیش یو که ده دری مدا که دا پکی دینم این کارو که چی دا بچه زمانه ده نبیا آغا بچه چی پا خیط بندی دا غی نسبت با دا کستا دا کستا با نک ولم يكن لهم شهداء او نيد الى راقوان الا انفسهم مگر نفسنا ددوي فشهادة احدهم نقوايد يوتن ددوي 4 شهادات بالله سلور قوان دي بقسم دالا باندي إنه لمن الصادقين تيقينا دخا مخاد رشتين ندي سلور قسمون بدي سخري جزا سيما ها زر رشتين ايما والخامسة او بينزم قوائي أن لعنة الله عليه دادت لعنة دالادي بدباندي إن كان من الكاذبين كيد دروغ جنونا بينزم خبر بوصر داوك نسلور خبر سوك لي ها سلور دا جزر رشتين ايما او بينزم دا
کزه دروغ هم د الله لعنت دی په ما باندې. ويدرؤ عنا العذاب او لري کی دا غین عذاب ان تشهد اربع شهادات بالله. دا خبره چې هغه ګوایو کې څلور ګوایانې په قسم د الله سره انه لمن الكاذبين چې یقینا دی خامخا د دروغجنو نه دی. ښځه به څلور قسمونه وخوري چې خاوند څه نه دی دروغجنه دی. والخامسة او پنځم پیر به وی ان غضب الله علیها چې غضب د الله دی په دې ښځه باندې ان کان من الصادقین که چېرته یې دا سړی د رښتینونه. د ښځې په باره کې غضب ځکه ذکر کو چې غضب د لعنت نه سخت دی او ښځې مو خاوند ته دلته تکلیف ورکو چې د سړي حق یې برباد کو هغه یې وشرمو د هغه نه هر څه لاړو ختم شو عزت یې ختم شو. نو ځکه دي چې د ښځې دپاره د څه ټکی راغی د غضب ټکی راغی. والخامسه ان غضب الله علیها ان کان من الصادقین که چېرته دې ښځې اقرار وکړو صحیح ده خو سزا به ورته میلوي که اقرار یې ونه کړو او دا قسمونه وخوړو نو ښځه خاوند به د همیشه دپاره جدا شي. او که چېرته دې سړي پکې د دغه ماشوم نه انکار کړی چې د ماشوم زمانه دی نو د ماشوم نسبت به چاته کیږي او مور ته کیږي ماشوم نسبت به پلار ته نه کیږي. والله اعلم. نه هغه خو بیا جدا مسله ده خو زیاتی دې سړي وکړو شریعت دواړو ته پوس کوي شریعت دواړو ته پوس کوي. اوس موږ دلته مسله چې کومه بیانو هغه دا ده چې یو سړی دی په خپله ښځه باندې لیدلې ده د زینا په حال کې نو موږ خو ته دا ونه وایو چې ته یې وویل ډایرک بلکې موږ دقې خبرې باندې رد وکړو دا کوم چې ته وې په شک او شبهو باندې څوک ښځه نه ویلي چې زما په شک راغی خو یو سړی دی ښه یقیني ده پته ده چې دا زیناکاره ده نو څه چلو کې بله طریقه نه شي طریقه د لعان شریعت ښوولې ده چې راشي د همیشه دپاره دې ځان جدا کړه خبره ولا ختمه کړه د همیشه دپاره ځان جدا کړه که دا ښځه زیناکاره وي قیامت پورې به ته الله دغې زینا او د دې تپوس به ته کوي او دغه بدل به ته اخلي. نو دا خو د پښتنو خبرې دي صحیح خبره دا د پښتنو دي په معمولي شک او شبهو باندې ښځه هسې وله دا شریعت مونږ ته نه دی خوري یو ښځه باندې ستا شک شو تر ازولې مخکې ورځو کې یو کس څه مسله وه ښځې طلاقه کړې وه نو صرف په دې طلاقه کړې وه چې ټلیفون ورته کړی دی او هغې ورته ټلیفون نه دی اوچت کړی او بیا شک ته ګوره شک یې څنګه جوړ شوی دی چې بیا یې ورور ته ټلیفون کړی خپل ورور ته چې ته داسې کار وکړه زما د ښځې له ټلیفون ویسه نو هغه ته وایي چې هغه مصروفه ده دلته پروګرام دی مېلمانه راغلي دي وروسته به دا ټلیفون ویسم که نه ته څه ځانې لیونی جوړ کړی په مخه ټلیفون درز جوړ کړی بس خا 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 صحیح شو دا وي زما د ښځې د سره لیڼ دی ځکه ټلیفون نه اوچته نه دا د پښتنو دماغ دي اکثرو لږ هم نه یم اکثرو یم دا یو حقیقت په معمولي خبره باندې په ښځه باندې شک کول او بدګمان کول هغه مضبوطه رشته چې هغه تړلی شوې ده هغې ته د نکاح غوټه ویلی کېږي په کې ګواهان پې شوي دي او دې هغه رشته په معمولي شک او ګمان باندې ختموي. الحمدلله په شریعت کې دغه نشته خو دا مسله د هغه چا دپاره ده چې اوس دته پته ولګېده چې زما ښځه ښه نه ده او ځان ته خلاصول غواړي د هغې دپاره هم شریعت یو طریقه ښوولې ده او هغه طریقه د لعان ده. او که دې قتل کړي دا ښځه هغه به جدا مسله ده د هغې فیصله به جدا کېږي چې کله حاکمان او قاضیان او علما کینی او هغوی له مسله راوړی شي د دې مسلې جواب بیا په هغه ټیم باندې کېږي چې آیا د هلک د سزا حقدار دی او که نه دی دی څه بیان ورکوي نه ورکوي د په څه حالات کې دوی لیدلي دي نه لیدلي دا بیا د هغه ټیم مسله ده د دې جواب اوس نشي کېدی. ولولا فضل الله عليكم ورحمته او كثرت نوي فزل دالا بتا سباندي
ورحمته ورحمة داغا وأن الله تواب حكيم أو يقينا لا توب قبله انك حكمة والدي كتشت أنه فضل الله ده فضل مراد القرآن اللي قال لي كتشت الله نور اللي قال القرآن ورحمته دلت مراد أحكام اللي قال لي قال لا قرآن نور اللي قال دا أحكام النور اللي قال الأستاذ دا جون بنتيري دا الله وي دا قول الله غير رحم دي بمك بان وغير نعمت إن الله سبحانه وتعالى من له قانون را كده دي وشريعة را كده شي دا غير برانا كتا سو فيصلي كولي شي هر قسم مسألة بكيشتي خاكا دا شريعة نوي دا قانون من سر نوي فيصلي من بس سبان دي كولي يو كسو يو فيصلي كولي بل كسو بل فیصلہ کولے چا با دماغو کی سر اطلاق فیصلہ بے کولے نا دیجی کہ طول خلقو تا یوشن حق ملاوی چا سر زیادتے شوئے دے دا غد پارا بدل غستے کی گی چا چی زیادتے کرے دے دا غنب بدل غستے کی گی دا زورور نا بگی تپوس کی دا کمزوری حق بگی غستے کی گی دا زورور نا شکر اوباسی چا اللہ سبحانہ وتعالی دا نعمت مگدرہ کرے ولولا فضل اللہ علیکم ورحمت کچھتا دا اللہ دا فضل و دا رحم و کرم نئے پا مانگ بانی جن بزا مانگ نئے تیر شے اور روز آنا و مانگا پا نئیو مسائلو کی پراتے ہو اِنَّ الَّذِينَ جَاءُوا بِالْعِفْكِ عُصْبَةٌ مِّنْكُمْ یقیننا کسان چراتگی کڑے دے پا دروغ جوڑولو پا عائشہ رضی اللہ عنہ باندی عصبة منكم يودل داستاسنا وزديزنا مسألة وقعد إفكا غيت الله سبحانه وتعالى إشارته عائشة رضي الله عنها در رسول صلى الله عليه وسلم بيبي وآغا بيبي جي رسول صلى الله عليه وسلم بي در طول خلق نزيات مين ذكي وحديث كي در عزيز جي رسول صلى الله عليه وسلم تبوسو جي يا رسول الله پا دی خلقو کستا سوک زیاد وقتی نوی عائشہ رضی اللہ عنہ وینای رسول اللہ پا نارینو کیا دو وینای دا غیب لار دا زنانا دا دا رسول صلی اللہ آغا بی بی دا چی رسول صلی اللہ طول نزیاد پا دی باندی مینو او دا آغا زنانا دا چی دا دی سرا پا مین محبت و پا دشمنی سرا دا منافق و دا مؤمن پتلک او دا دی نم چی واخلی نو دا شیعہ و سنی پتہ لگی او دا دی نم چی واخلی نو پرشتین دا پیغمبر سر مینہ کون کے او اسی پا دروغو باندی دا پیغمبر سر دا مینہ کون کے پتہ لگی دا اچھت زنانا عائشہ رضی اللہ عنہ دا دی مبارک اللہ سبحانہ وتعالی پا دی آیتونو کی دا خبر بین کردی چی دا پاک زنانا دا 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 زنان پاک دا دا فحاشین پاک نو نور کمت تزکیہ سڑے بیان کی چی پائی کی دا ثابت تکشی چی عائشہ رضی اللہ عنہ پاکا دا چی رب العالمین دا عرش نا دا خبر کئی دا آغازی نا دا آیتون را لے گری دی چی عائشہ رضی اللہ عنہ یو پاکا زنانا دا پا آغا وقت کی منافقانو پا غیبان دی تحمت لگا ولو دا زنا والعیادو باللہ او نن سبا پا غیبان دا تحمت لگی شیگان و روافظ والعیادو باللہ نو اس فرق نشتی دا آغا وقت پا منافقانو کی او دا نن سبا پا منافقان و شیعگان و روافظو کی دا یو شیع دی اغوموی چا عائشہ رضی اللہ عنہ بدکاری کرے ولیادو باللہ او دویموی چا عائشہ رضی اللہ عنہ بدکاری کرے و اللہ وی نید کرے دا زالیمان وی کرے دا نو سڑے حیران شی چی دا دوی دا ایمان گرے پا کم درجہ کی رے چا اللہ وی نید کرے و دوی کرے دا وقعد افک دما پیو درس کی تفصیلی بین کرم دا او دیکی چی کم دروس تی کم فوائد دی اگر ما تفصیلن بین کری او دیزی کم آگا واقعی تا اشارو کو دیر فائدہ من واقعی دا امام بخاری رحمه اللہ پا کتاب المغازی کی دا واقعی را اوڑی دا عائشہ رضی اللہ عنہ وی کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا اراد ان یخرج سفرا اقرع بین نسائه رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کلا پا سفر باندی واتو نو دا خزو پا منسکی بے قرآن دازی کولا نو فا ایتوهن خرج سهموها خرج بیها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معا نو دا کمی نمچ براوخ تو
رسول سلم باغ زنان ده زن سر بواه او ده رسول سلم عدل و انصافت چه قرآن دازی بای کولا یو زنانه بای نغوره کولا جی پلانی با ما سر زی زی کدیسی و جی پلانی بزی بیر نور و پا دیزره که خبر را زی نو آغا بسرم دیسی قرآن دازی اکڑا نو باقی که چه با ده چه نوم رو خطو نو آغا بای دزان سر بوتلا نو داغی دلا سوا دیسی قرآن دازی دلا سر نور و پا زره که با بیسن راتلو فا اقرع بیننا فی غزوت غزاها نو رسول سلام یو غزا لتو یو جنگ لتو قرآن دازی اکڑا و دا غزا چیل دا غزوت المرئیسی او تمو لکی او آغا غزوت چی آغا بنو مستلق طرف تا رسول سلام تلو پا پینزم حجرائی کی دیزی که مراد آغا غزا دا فخرج فیها سهمین و بدغ پیر لزمان نمرو خطو فخرجتو مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم و زد رسول سلام سروتما وذلك بعدما انزل الحجاب او دا واقعوه دا حجاب دا لازمه دون ورس ترى بخشير نو دينا دا مسألة ثابتة شوا چه دا حجاب فرش شوه دا ولازم شوه دي لكانو ندمه كيو جلالة سشيني ويچه وذلك بعدما انزل الحجاب او دا واقعا دا حجاب دا نازلی دون ورس تا را پیخ شوی دا یعنی دا حجاب مخک لازم نو ورس تا لازم شوی دا انشاءاللہ دا حجاب مسالا هم پا دی صورت کی تفصیلن را روان دا چی آیا دا زنان دا پار مخ پتول دا لازم دی او کنه دی او حجاب لازم دی او کنه نوی چی زما دا پار او کی جاوو دا با پا اوخ لپاس پرتوو زو پا خپل کی جاوو کی او پا غیب ناس تاو ما حتى إذا فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم من غزوه كلاش رسول صلى الله عليه وسلم يخبر غزانا فارغ شو وقفل أو بصر روانه ودنونا من المدينة أو مدينة من نجديشو نو ألت بيوزيك من براواتشو ألت من كلا براواتشو نزبا كده سخبل كار ده بار العالم قضای حاجت پارا نالت فلمستو صدری ما پر اخبال سینبان دلاسو فا اذا عقدی من جزع ظفار قد قطع او ما سر او قیمتی امیلو چاق زمان او رکشیو فرجعتو فلتمستو عقدی نو ازب پدی امیل پسی گرزیدم را گرزیدم فحبسنی ابتغاؤه او داغی دلاسی زلیر شما او کمو کسانو چی با زما دا اوخ اغا کی جاوو چه تولا پا اوخ لپاس با ای خودا ناغوی اغا کی جاوو چه تکڑا پا اوخ لپاس که خودا اغوی کسی دا پا کی دن ناسته دا اوی پا اغا ورزو که زنانو پوری دوم را وخی نوی زنانو بدنو ندوم غطی نوی نو لگه خودیس خاص خلاک بنو دا اغوی نو دا اغوی دا مطلبو چه داو پا دی که ناسته ازی که چه ویزه دا وزن نمس پا کوما و کنتو جاری حدیثتو سن او زبا وقت که دیسی جنیوم چه عمر زمان کم بس دوی دا او خوم روان کو روان شو ما توی زمان غامیل ملو شو خوچی زرالم بعد مستمر الجیش لخکر تلم نعال ترالم بدخل زگی کینا استم ولیس بها داعین ولا مجیب اوی سوکل تنو نعال تا بس کینا استم اوی بس لکی من داو چی دوی سزی پوری لارشی بیا بلازم زمان تا پوسکی نو اپس برازی فبين انا جالس وجد غزك ناس توما في منزلي غلبتني عيني نبز دسترجي رماني زوروري شوي فنمت نبز ودشوما فغلبتني عيني فنمت ندسترجي رماني زوروري شوي بس ودشوما وكان صفوان بن المعطل السلمي رضي الله عنه صفوان بن معطل شلا غباتي شيو لخکر ناغم شاید پاتی شو چراغی نوی کتو فرآ سواد انسان نائم ناغی چراغی او کتو یو سور دی دی یو انسان چاگو دی وی چی سنگ زمان خوال راغی بس آتا پتو لگید زکر چی آغا دغی تیم که خواهش رضی اللہ نا مخ پت کرد و حجاب کرد خود دی نا مخ که دالی دلی
نو هغه چې څنګه زولې د نو هغه وی چې انا لله و انا الیه راجعون چې دا انا لله و انا الیه راجعون وی وی زه پاسې ده نو یو والله په الله د قسم خورم ما کلمنی کلمه چې هغه ما سره یو ټکی خبر هم نه ده کړی ولا سمعت منه كلمه غير استرجاعه او نتما سوري دلي دي سوي دغني چې دوي انا لله وانا اليه راجع حتى اناخ راحلته نا خپل سورلي كينول زوت وروخه تم فانطلق يقود بي الراحله نو بس دي زمان مخكي روانو او دا سورلي روانه كړو حتى اتينا الجيش بعدما نزلوا نو منګا غل خکر تر ورسیدو غوی په بلځ کې پړا وچول فهلك من هلك في شاني نو به چا چې په ما بس خبري کولې او زما په باره کې تبا کېدو هغه تبا شه وكان الذي تولى كبره عبد الله ابن ابي ابن سلول او د ټول نزيته خبري چې په ما بس چا کولې نو هغه عبد الله ابن ابي ابن سلول راس المنافقين هغه دي لزيادة خبر شروع كريوه فقدمنا المدينة فاشتكيت حين قدمنا المدينة الشهرة ومنغا مدينتنا ورسيدو خود يويم يشتي بوري زبي ما روما والناس يفيضون في قول أهل الإفك ولا أشعر بشيء من ذلك أو بمدينة طول دغ خبر چليدا منافقان مشهور كريوه خصوصا أهل الإفك بدي بوهتانك جسوك شريك شيو اغوی دغه خبرې کولې چې عائشه رضی الله عنها پاتې شو او د صفوان ابن معطل سره سي چل کو دا ولې په قسل ته پاتې شو منافقانو دا قسمه خبرې چلول او یما ته هیڅ پته نه لګید او هو یریبنی فی وجعی انی لا اعرف من رسول الله صلی الله علیه وسلم اللطف الذي كنت ارى منه حين اشتكي او زما وسری په دې خبره کې شک پیدا شو چې کله بمز بیمار شوم نو رسول صلی الله علیه وسلم زما خوال راتو زما تپوس به ډیر زیات کو خو په دې بیماری کې رسول صلی الله علیه وسلم هغه شان مینه محبت زما سره نه کو لکه څنګه چې مخ کې کو انما يدخل النبي صلى الله عليه وسلم ورسول صلی الله علیه وسلم برانه فيسلم سلام به واچه او دا به وي كيف تيكم څنګه تاسو خې دا د رسول صلی الله علیه وسلم ګره اوچته اخلاق دي چې یو سړی ته دا خبره راورسي چې ستاد زنانه د خزنانه نه ده او پدې کې بیا هم ډېر ځي کوړه او تپوس کې چې ته څنګه اوست بیماری څنګه ده د رسول صلی الله علیه وسلم او چې ته اخلاق دي زمونږه غریبانه نه کې چې ته انګولې کې مال ګډېره کې نبی سلام خو پرې د وهل ټکول لو کنزلی او ستا غپلار دي سي او ستا مور دي سي او ضرب د غریب خاندان ته جبا تاو کی او غیته بخله تاو کی او دا انتهایی سپک انسان او نیچ انسان کار دی چې د خځې سره وران شي نو د خځې مور پلار یادوي د هغې خویندې رونه یادوي د هغوی خاندان یادوي دا د سپک او ذلیل انسان کار دی د درون مسلمان او د نر پختن د هغه دا کار نه دی چې هغه د خځې سره وران شي نو د خځې مور پلار کنځي نه نه د مور پلار سره څه کار دی دسې دی که نه ده مور پلار خو تا سره دا ښه کړي دي چې دا جنۍ دله درکړې ده دا خو په تمه له احسان دی او ایبا د همیشه د پاره دي چې کستا مسله د دې خزي سره رااله د دې خزي سره صرف رااله د هغې سره خپله مسله حل خو دا چې ستا پلار هغه دله د اوس او ستا هغه مور هغه پلانې دیسې او ستا هغه رونه بې غیرته او ستا هغه خویندې دیسې او ستاسو هغه خاندان دیسې نه نه دا د مسلمان طریقه نه ده او دا د مسلمان شان نه دی اگر که څوک دا وی چې دا د پښتو غیرت ته نو دا به داغه لپاره د پښتو غیرت دي چې غیرت موږ رالو او د خپل پیزار په پاکو دا سي شي غیرت په دومره سخته مسله کې رسول الله صلی الله علیه وسلم براغه او د خپل خزینه به ته پوښتنه کوي څنګه هي بیماری دي څنګه ده او موږ چې معمولی کور کې د خزینه خطا وشي نو مفکول مفکول به بیا نشته خاص سبحان الله زدي خبر ډیر په تعجب کې چولې ما چې کم سره خزړې روي او کم سره خزي ته کنزل ډیر کې د زوم په معاشري ګوره زورور سره دی که زور په دی باندې پته لګي چې څوک سره کم سره خزړې روي به خو ټو زورور یو ځکه چې خزه مونته سویل شي تاسو ته ما سویل شي والله لازم چې وس ور شو او د رجومات نه باید رئیسارو کو د خپل اسمو سره پر مات کو مونږ ته څوک شنه شي ویلې زما زورور شمه زبر قدر من شم په دې معاشره کې
که زه په دې معاشره کې قدرمن شوم او زه په دې معاشره کې غیرتي شوم کنه نو بیا دا معاشره څه معاشره نه ده. بیا سلام دې په دغه معاشره باندې، دا معاشره بیا ټوله تباه شوې ده. چې زما په شان ظالم بیا په دې معاشره کې په پښتو یادیږي، او زما په شان ظالم په دې معاشره کې بیا په غیرت یادیږي چې د هغې د یو کمزور انسان سره دومره ظلم وکړو، هغه دې په غیرت یادیږي، هغه دې په پښتو او په زور یادیږي، بیا خو دا معاشره ټوله ختمه شوې ده. دا مې یو فایده ته استاد ذکر کړه، او موږ چې کومه خبره ذکر کوو د هغې نه به فایده راوباسو. او دا دوره اگر که دی که من پورا قرآن ختم نکو، پورا قرآن مطلب یعنی هر زی من نوایو احکام فواید آغا بیانو، خود دا احکام و فواید دا کم چی تفصیلا من دلتا بیانو، دا چی کم دوره که ما پورا قرآن ترجمه و تفصیل کرده بایی که ما نیدی بیان کردی، دیگه دوم را ناشنا فواید من بیان کردی. دا طول خبر خبری سینی تا کوزی که خبرو دماغو تا کوزی که بده من عمل تا زورت ویچی عشر نهوچی فذاک یریبونی ولا اشعرو بشر. صرف دی خبری ویزم پا شک کیا چی ویلو مچی دا رسول سم ماس رولی آغا شا محبت نکی او نور ویمات دا سپتا نو. حتی خرجتو بعد ما نقهتو وخرجت معی ام مصطح قبل المناصع ولا نخرج الا لیلا الى لیل وذلك قبل أن نتخذ الكنف قريبا من بيوتنا وأمرنا أمر العرب الأول في التنزه وكنا نتأذى بالكنف أن نتخذها عند بيوتنا. ويجي أم مصطحة ويزا من ده شبير أوتو نو من بدا أو ده سماتي ده بار ده شبير أوتو زكت شزا من ده غندقين وخوخة باوك خديس نو ده دکو میچازو دا وطو دا پارا تشو میچازو دا وطو دا پارا دا سیستمی خونوی کمی چنن سبا دی پا کور که دن نبا دا گن جمع که دو بابا اروس تا گزارو اوی زمان دا نو خوخ نو منگ بابا هر تا وطو نو زمان سر دا غم روانا و دا فانطلقتو انا و ام مصطح ام مصطح ام سر روانا و اوی دا لور و دا ابو رهم ابن المطلب ابن عبد مناف او دا دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ترور و دا غد مور خور و و ابنها مصطح ابن اثاثا یا ابن اثاثا مصطح ابن اثاثا چی دے دا ندیز ویو نوی زده اما مصطح سر روانو ما روانو ما نو پس ازی که دا غد اخپو خویده دا اخپو جی سنگو خویده نا دا اخپو خویدو سر ویو اللہ دوی مصطح غرک داری کی دیسی ہوئے وی موتی چی بیس ما قلتی سا دیر بدا خبر دی اکڑا اتا سبین رجولا قد شاہد بدر یو دی سریت دیوی چا اللہ تباکی چا غب بدر پا غزا کی شرک شوئے دا خبر تالا مناسب خوند وی موتی وی چی های های تا کسی نی خبر تا نی دیوری دیوی چا غصا ہوئے اغم پا دا خبر کی شرک دی اتا بسی چی خلق کئی نوی ما دی تبوسو کچی دا کم خبر ہے چی خلقی پا ما پسی کئی نوی فا اخبرتنی بی قول اہل الافق نوی زید آغا پورا قسین خبر کرم فازددتو مرضن الى مرضی نو زما بیماری آغا نورم زیادشو فلما رجعتو الى بیتی فدخل علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم راغی ویزکورت راغلی وما وی ما تاوی چی کیف تیکم تسنگ خیر وی موتوی چا تأذنو لی ان آتی آبوی تمال اجازت راکی چیز دار شو اخبر مور پلار پسی وانا حین اذ اریدو ان اتیقن الخبر من قبلهما نوی ما دا غخت چیز دار شو مور پلار نتپوسو کا چا آیا دا خبر دیسی داو کنا فاذن لی النبی صلی اللہ علیہ وسلم نرسول سم مال اجازت راکو ندبشان خوش اخلاق انسان چیز تاسو دزمکی پا دی مخ لیدلے ندب شان اوچیت انسانم لیدره چه دوم را دا خبر چلی گی چه دا خزی بدکاری کرده دا او پا دی که دا خزی لیجازت ورکی چیز تا لارش دا مور پلار کرده او منگا لکه دا عیب گنو چه دا کم سڑی خزا مور پلار کرده رزی رزی نو دا سگنو عیب گنو پختن او نرخو آگه ده چه کلون تیر شده دا خزا
دا خزه نمور پلار کرنی تیری حسین چی موی چی کمزی که شریعت او پختو که تکراو رازی نسی چی بغوزارو پختو بغوزارو پختو بلری کو کسو که دا پختوی کسو که دا هر سوی خواه بلری کو زمان کار دا شریعت سر ده. رسول صلی اللہ علیہ وسلم اغیل اجازت ورکو فجئتو ابوی و ازر عالم پا مور پلار بسی مور پلار بسی لور لارشی نسلال تسپک زکی اجازت ورکول پا کاری دا طریقه یاد کئی چی کلم تا یو جنی راولی خپل کور تا دا چا لور دا دا چا خور دا چا ترور دا چا خپل دا غوی یا دیگی دا دی یا دیگی نو دا لیگا دیل وخ ورکوا چی زی دا غوی سر کینی چی زی دا غوی سر گب شپ لگی زی علت سا زادی دیری خبری دیسی دی چی دا جنی او دا خز تا تا نیشی کول استا مور پلار تا نیشی کول خپل مور پلار تا کولیشی خپل رونو تا کولیشی خپل خاندان والا تا کولیشی دو بی پابندی لگولیشی نزیبانا او کچر تا اجازت والا ورکی نوی دیتا رب نو سر طول قوم روانی خیالم دیکن خواخ و سرم علتا پایتیشی تا خواخ خوین دی و سرم دو دری علتا تلی او دلتا دی خواخی که نور انگوریانی آغا و سرم علتا تلی نو آغا غریب پدی پوه نکی چه دا خپل مور پلار خواه تر آغلی ما خام که تا بی اشاری مشاری که ایزو پاسا نو بس سره مجبوره شی چه دا طول قوم دا پسی راغلی اوی چه نمانگ بیزو پس نو سره دا قوم نا مجبوره شی دا طریقه یعنی مناسب طریقه ندا یو جنیزی دا خپل پلار کرا دا خپل مور کرا پریده چه لار جلت سازه دا چه ندی پس لبا دیر خبری ندا با سرسی ندی علک اغمور اب و سرم پخواه که جخت ناستی ندی خلی تا بولا گوری تبا چی دا سر مباحث والا لگی دری پا دی با سیڑی والا چی دا سوی پا کور که دن نا دا زمگو بارا که سر پروت پیش کئی دا گوری سخه برا که دا یو حقیقت تا استا بینو او دا قسم مسئلی چی منگ بینی کردی نی دا حل کی گی نا دا بینوال گواری علب دا حلش نزمگ آغا علک تا نصیحت تی دا چاچی دا خزه دا او دا دا علک مور پلار تا دا نصیحت تی چی دی جنیم زلشتی دیم مور پلار دی دا غوی مزلکی چی دی خپای لور سرزان لخبریو کی دی لوری مزلکی چی دا غوی سرزان لکینی دی رونو مزلکی دا خوان دو مزلکی نو دی لطیم ورکاو وخ پا وخ چی دا زیخ پل کورتا او دا غیرت سر سرتکراو نخوری ند اوچت و اخلاق سرتکراو خوری بلکه دا غیرت تی او دا پاسل که اوچت اخلاق دی چی تخزیلا دا موقع ورکه اللہ ری دیسی اخلاق من طورو گی پیدا کی نوی فجئتو ابوی زلالم پا اخپل مور پلار بسی فقلتی لی امی اخپل مور تمیوی یا امتا ما یتحدث الناس دا خلق سوی دا لگی دا سخبری که وی ما تزما موروی چی یا بنی ایلور هوینی علیک فوالله لقل ما كانت امرأة قط وضيئة عند رجل يحبها ولها الضرائر إلا كثرنا يكثرنا عليها إلا كثرنا عليها و ما تويج لور تكليو جنيبا دي خاون دير ميني أو داغي بني مي نو پا دی جنی پسی خلق بیا قسم قسم خبری جوڑی دی دا پارا چی دی خاون تیزلہ دی خاون تیزلہ تورشی ایمو توی چی سبحان اللہ وقد تحدث الناس بی هازا وقد تحدث الناس بی هازا ولی خلق دا خبری کیس فبکیتو تلک اللیلہ حتی اصبحتو لا یرقا لی دمع ولا اکتحلو بی نوم ثم اصبحتو ابکی طولش پا میجرال طولش پا میجرال نوخ که منو دری دی بایدی او خوب را لنرات چی کل سهر شو نوی رسول سم دخپلو ملگرو سرم مشوره وکلا بعضو ملگرو لده مشوره وکلا چی یا رسول الله نا نا منگ نمنو منگ نمنو چیستا کور والدی دا کارو کی منگ پخپل کور والا بندی دا بدگمانی نیشو کوله نستا پا کور والا بندی بسنگو کو باز پا که دستیو چه غصه شو ناغوی پا که داوی چه یا رسول اللہ صد پار نوریم دیری زنانه دی لم یضیق اللہ علیک اللہ سا پتا بندی دا خبر ستنگ کلی ندا پراخد صد پار تاڑرو کا
والنساء سواها كثير او زنانه ډیر زیات دي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم پاسې دو په منبر باندې دا خبر وکړه چې تاسو کې څوک ته چې هغه ما د هغه کس نه دمه کې چې هغه زه تنګ کړی یم د ښځې په باره کې. په هغه ټیم کې چې دی نو د انصارو په منځ کې جګړه ونښته، د اوس او د خزرج په منځ کې چې هغې دلته ذکر کولو ته ضرورت نشته. حاصل د خبرې دا دی چې وی رسول صلی الله علیه وسلم کور ته راغی. چې کله کور ته راغی وی زما مور پلار ناس و رسول صلی الله علیه وسلم راننوت و انا ابکی او ما جلل ولم يجلس عندي منذ قيل لي ما قيل ورسول الله صلى الله عليه وسلم دير وخنا زما خوا كنو ناس وقد لبث شهرا لا يوحى اليه في شاني بشيء او يوم يشي ورسول الله صلى الله عليه وسلم تزما مبارك سوحي ندراغلي او ده خوازيه دليل لي جد رسول الله صلى الله عليه وسلم علم الغيب اغنيشتي خدي يوي ماشتي بور رسول الله صلى الله عليه وسلم اغم انتظار کو چې دا خبر خوازیه شي. وی رسول صلی الله علیه وسلم فتشهد النبی صلی الله علیه وسلم حين جلس. رسول صلی الله علیه وسلم کیناستو به ما تدوی چې اما بعد یا عائشه ای عائشه فانه قد بلغنی عنك كذا وكذا استاب بارک ما تدا خبر رسیدری دی فان كنت بریئه فسيبرئك الله كتب پاکه الله بستا پاکوله بیان کی وإن كنت ألممت بذنب فاستغفر الله وتوب إليه أو كشرت سديس غناي راددي كليوانو توبة وباس ويدا دي سر چيني رسول صلى الله عليه وسلم دا خبرو کلنو ويدا سخت و تکلیف ما دوم دير شو جاغا اوخ كمي موچي شوي دا غمم يو درجه يو هدي نو کلنا کل دا غم دي سي درجه تا ورس جا اوخ كسي شي اوخ كي ختم شي نور اوخ كي نرس او دا دين دا غم خبر دا چی دا پاک دا او رسول صلی اللہ علیہ وسلم توی که چرت کڑی دی نسی چلو کا توبہ و باسا خد رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی اخلاقو تا انسان حیران شی دا غدی کلی اخلاقو تا دا غدی نرمو اخلاقو تا چی خب پارایمو تا دا ہوئے نوی چی کل رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر اکڑا وی مخ پل پلار تاوی چی اجب عنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلارا رسول صلی اللہ علیہ وسلم لجواب ورک وی زما پلار پسترو کی اوخ کی غلی ناسو ما تیو چی واللہ ما ادری ما اقول لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی ما تیو چی لر زم نپوی کم زب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تسوی موس اخپل خبر اکی داد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ادب و احترام دی چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نو راغتم پتر چی زما لر پاک دا زما لر دا کار نیشی کولے خود دی ٹیم کیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا دمرم نیشی ولی چی رسول اللہ دا توسوی نو دا دو دا عدب و دا احترام نا غلی ناسو وی زبا سوی ما رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا بیام اخبالی مورتوی چی عجیبی عنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی ما قال مورو پاس رسول صلی اللہ علیہ وسلم جواب ورکا دا سوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی اغیماتوی چی واللہ ما ادری ما اقول لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی اغیراتم داوی چی لور زبا سوی ما رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس آگا دا خبر کئی لگیا نوی بس ما دا خبر شروع کرا چی انی واللہ لقد عرفتو انکم قد سمعتم بهذا حتی استقر فی نفوسکم پا اللہ می دی قسمی ما دا پتا ولگی دا چی دا خبر استاسو پزلونو کی زینی ولدے او تاسو ام رشتیا گنی نو کذب بریم پاکیم واللہ یعلم انی بریم او اللہ تا پتا دا چیز پاکیم بیام تاسو زمان سپین مانے خوزبوی آغا خبرو کم دا یوسف علیہ السلام چی یوسف علیہ السلام پلار چی کرو یعقوب علیہ السلام فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون خوزبو خیست سبرو کم او دا اللہ نبا مرست وارا نوی بیا پریوتم پتلائی کی پی اوڈڑا باندی پرتو ما وانا واللہ حین اذن اعلم انی بریہ او پا اللہ میری قسمی جماعت پتو چیز پاک زنانے ما او ماوی پس لکی داو چی اللہ با زمان براعت نازلی خود دامی پس لکی نو چی اللہ با وحی را کزی زکی چی ویزا ولشأنی کان احقر فی نفسی من ان یتکلم اللہ عز و جل فی بی امر یتلا
ما ته خپل ځان دومره غټ نه ښکاري دو چې زما په باره کې به آیتونه نازلي یو خلک به د قیامت پورې وایي نه نه خو زما دا سوچ چې رسول سم ته به خوب خوی کیږي نو ویل چې دا خو د ځان نه دا خبره جوړه کړه دې زنانه دا کار کړی دی خو اوس رسول سم د ځان نه وایي چې ما خوب ولیدو چې نه زما زنانه پاکه ده نو وایي چې فوالله ما رام رسول الله صلی الله علیه وسلم مجلسه ولا خرج من أهل البيت أحد حتى أنزل الله عز وجل على نبيه صلى الله عليه وسلم ورسول الله صلى الله عليه وسلم دي نو باسي دلي أو دي كور نسو كوته نو برسول الله صلى الله عليه وسلم باني وحي رالا أو حتى إنه ليتحدر منه مثل الجمان من العرق في اليوم الشات من ثقل القول الذي أنزل عليه برسول الله صلى الله عليه وسلم وحي رالا او موږ ته په پته لګېده چې په رسول سم باندې وحي راله ځکه چې په ګرم په یخ ورځ کې سمه یخ ورځ به او د رسول سلم به دا خولې درې تندي نه سمې بیدې نو په رسول سم باندې چې کله دا تکلیف راغې موږ پوه شو چې په رسول سلم باندې وحي را روانه ده فلما سري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم کله چې د رسول سلم نه سخت ختم شو د وحي ده وهو يضحك وغخندل فكان اول كلمه تكلم بها ناولني خبرت الرسول صلى الله عليه وسلم ابشري يا عائشه عائشه استدبر زيردي اما الله فقد براك الله وجد باكذا الله وجد باكذا فقالت لي امي ومر ما توجي قومي اليه بس الرسول صلى الله عليه وسلم شكريا داك وی موتی چی والله لا اقوم الیه بلامی دی قسمی چی زنو دریگما نبسی پاسما ولا احمد الا الله هو الذي انزل براءتي زسرب شکر ادا کوم د خپل رب چا غنن زما پاکی بیان کړه فانزل الله عز وجل ان الذين جاءوا بالافك عصبه منكم الله دغه ایتونه نازلکو ابو بکر صدیق رضی الله عنه په مصطح باندې خرچه کوله او مصطح دا غسو د ترور زوی ډیر غریب لقرابته منه وفقره د خپل ولید له سو د غریبۍ د لاسه هغه په خرچه کوله نشکل او د پته ولګل چې دم زما د لور په باره کې خبرې کړې دي سبحان الله ګوره د پیغمبر په مخ کې د جبه نه چلیدا د پیغمبر په مخ کې د ابو بکر صدیق رضی الله عنه جبه چلیدا نه چلیدا لور وته وی پلار سوې رسول سم ته وی والله لا ادري ما اقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم زب سوې ما پیغمبر ته خو لور وخه په کېدو به چې کله د پته ولې چې مستحم دا خبرې کړي نو قسم وخړو والله لا انفق عليه شيئا ابدا بعد الذي قال لعائشه زما دې په لبن قسم چې د نن بعد بزب په دبن دي یو روپۍ نه خرچ کوم یو روپۍ د زما په لور په سیدا خبرې کړي الله به دغه ایتونه ذکر چې غره روان دي په دې واقعي کې ډېر زیات فائدې بعضو ته موږ اشاره وکړه یو فائده به کیدار وته چې خزه بغیر د محرم نه سفر نشي کولای لازم به سره محرم یا به سره خاوني دې مدا فائده تر وته چې حجاب او پرده لازم ده او د دې مسلې تفصیل ان شاء الله کنن وخونن براشي کنن وخنونو سبب بیان کو تفصیلا دا مسله ثابت شو چې د خزي د پاره حجاب څه دی لازم دی که مستحب دی لازم دی واجب دی دا مسله ثابت شو چې رسول صلی الله علیه وسلم سره علم الغیب نشتی او نه دا غد ملګرو سره علم الغیب وو خدای خبره موږ د کوم ځای نه واغسته چې دا غد ملګرو سره علم الغیب نو نه هغه ته خو پته و چې پاکه ده نه هغه نور صحابه چې نبی عليه السلام ته ویل چې ستاسو خدای کې دا عیب نشته نو اوسېږي نه کې دې شي دا خدای غي سره لري دې ساده جواب او دین واضحه چې کله غوي اخر روان کو دنه بګي سوک نه و عائشه نه باقي چاو کیوا نه سودن نه وکنه نو مطلب دا چې راوس رحم الغیب نشته او دویم دغه څنګه چې ضروري چې مستحب کې مو دا نور صحابه کرام په کوم ولګي او په کوم خبري وکړي کنه بس ګره او چې د انسانان په کې شریک شي وي خو هغه په دین دي شریک شي وي خو هغه بس
چې وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د منافقانو باندې خبرو کړو، د منافقانو چاله او چلنه او دغه خبرې خو ډېری ناشنای کنه، او خیر نو خیر سره ځان سره راګیر کی. نو دغه د مستح په شان چې کوم او چت مسلمانان په کوم شریک شوی دغه خطا شوی دی په دې خبرو کې، او دین د واضح شو چې دغه سره علم الغیب، علم الغیب دغه سره نه دا شان د دین د ثابت شو چې الله سبحانه وتعالى د خپل ملګرو مرسته کوي، الله سبحانه وتعالى د خپل ملګرو مرسته کوي. نو ګر عائشه رضی الله عنها او چت مؤمنه او چت مسلمانه الله د عرش نه پاکواله بیان کړو. ادينا دا فايدة مروتا صفوان بن معطل رضي الله عنه سمر محترم سمر با عدب انسان چه سنگه دا رسول سن بي بي ولي دا يو تكه دا خلين انا دا ويستسري بدقو انا لله و انا اليه راجعون. شباقما فايدة دا رووتا چه اجنبه سلي پرده سلي دا يو خزي سلت ليشي پلا ربان دي چه کلا ديس قسم واقع راشي مخ کی تتلیشی مخ کی بتیزی شاتا و پسی نزی شاتا بولی نزی دا فتنی خطری نو پاقی بانی دو دلیلو نا، یو دلیل دا صفوان مخی تروانو که عائشه رضی اللہ عنہ صفوان مخی تروانو، دوی دلیل موسیٰ علیہ السلام چی کلا دا شعیب علیہ السلام اغلون روانی وی نو لون دا غن شاتا وی دا شعیب علیہ السلام لون دا موسیٰ علیہ السلام دا شاتا وی که مخ کی وی شاتا وی تی دا فائدہ دی زن رووت درشان وم ادب در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نیزدکی بیمار تا آغا خبر مبینو چی بیماری خڑی رش رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا پتر چی دیمیش کسی چلی گی طول میش ہم دقی وقی سی چلی دکن خو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیخ پلی بی تولی دا خبر نور کئی چی دا دی دا بیماری دیر نش دا دی دا مرض دیر نش اتم خبر دا دا اتم فائدہ دی رووتا چه خزیل پکار دا چه دا خاون نا اجازت واخلی کل چه دا مور پلار کور تزی اجازت نا بغیر دینزی او چه کل والا خاون اجازت ورکی نو بیات لیشی بیاد بلچا اجازت تا زورت نیشت ایسا منگا پکی بیا نور خبگانو نم که لالا نمم تا پوسکو دا کاکا نمم تا پوسکو اصلور پینزه زیو نکه با ٹکٹ را لی بیاد آگی نباد اجازت ملو شدی ورزی دو چیزی تلار سے نا چی خاون اجازت ورکو نو طول غٹ سرپرست سوک دے خاون دے خاون غٹ سرپرست دے کس خر خاون چی خاون اجازت ورکو خزیتا چی آو تتلیشی دا پلار کرا دا بلچا اجازت زورت نشتی اس کا بیا دا پلار زوی پا دی کسا خبر کنو دا مسئلہ دا پلار دا چا پا منز کی دا دا زوی پا منز کی دا خزیتا دی خبر نراو باسی دا دی سر دا اوی کار نیشتی جی دا را تنگی کی سنگ او تا نا اگر خود سپا ہوئی چی مار دا خپل خاون نتا پوسو که اگر مال اجازت راکو ووس اجازت دا اولی مال راکو دا تا پوستی پلار دا چا نو کی دا دی دا خپل زوی نو کی خب دی که اگر دویسی چلو کی دی دا زوی نتا پوس نکی زوی دا پلار سر خبر نکی خب منز کی سوک را گیر کی اخز غریب را گیر کی نو بیخ بنیا طول دا غیب باسی نو دا مسلم دیزی کی ثابت شو بلا مسئلہ لتا دا ثابت شوا غٹ عدب دلتا دا خوئے شو چیو انسان لپا کر جزان تا پا کمزوری نظر بانی گوری جزا سوکی ما عشر دا ناسوی وی زما پا زرکی دا نرات لچی اللہ و زما و بارک ایتون نازل کی ما تا خوزان کمزور اخکاری دا زکر دا بکر ابن عبداللہ الموزنی رحمه اللہ پا سلفو کدا دیر یو چت عابد و زاہد انسان تیر شوی دے اگر دا عرفات پورز ناسو دعاگانی وقتی پا دی دا زنگنانی مات کریو دا زنگنان او پا دی زنگنانو بانی پروتو دعاگانی وقتی و جللی چاو توی دا دی ورزی و بارکی سوی پا جلاشوی که چر تا زب پکی نوی نو ما با دی سویلوی چی دا طول اللہ بخلی دی کسوک پکی نوی زب پکی نوی اگر دیتا پکی زن دی زخ کری زن دا طول دا بخانی حق دار دی خوزد بخانی حق دار نیما غط مسئلہ دی واقعینا دا ثابت شوا چی سوکم دا عائشہ رضی اللہ عنہ ببارکی شک کئی چی دی با زینا کڑی او کنبی کڑی دا سڑے سڑے
دا سړی کافر دی. ولی کافر دی؟ دی منکر دی د قران نه. دا عائشه رضی الله عنها خاصیت دی چې د دې پاکي چا بیان کړی دا الله. اوس یو سړی وایي چې زه اوسم شکیه ما ولیعوذ بالله، چې دا ښځه به پاکه او که پاکه به نه وي نو دی شکی دی د الله په کلام کې، د شک کوي په قرآن کې چې آیا الله چې دا خبره کړې ده دا به دسې وي او که نه به وي. نو چې کوم سړی شک وکړي په قرآن کې دی مسلمان پاتې شو؟ نه، دی مسلمان پاتې نه شو. الله سبحانه وتعالی دا آیتونه نازل کړو چې لکه موږ اوس به موږ تلاوت کوو. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم يقينا كسان شرات للكريدي بدروغ جوڑ ولو عصبة منكم يودل واستاسنا لا تحسبوا شرا لكم گمان مکوی بدی باندی چی بد دستاسو دپارا بل هو خیر لکم بلک دا غور دستاسو دپارا. سنگ غور محکامات نازل شو، برات نازل شو، مقام عائشہ رضی اللہ عنہ خب بلند شو. کمو مسلمانانو چې بکی صبر کړو، کمو مسلمانانو چې د خلینو دا خبرې نه ویسته غوړل الله اجرونه ورکړو. لکل امرئ منهم د پاره د هر یو تن د دوینا مکتسب من الاثم سزا دا غید چې کړی د ګنانا. هر انسان ته دغه ګناه مر سزا به ملاوي. والذي تولى كبره او هغه سړی چې راوچت کړی دی لوی بوج داغې منهم د دوی نه له عذاب عظیم غلر عذاب لوی دی. دا څوک دی؟ عبدالله بن ابی بن سلول. لولا اذ سمعتمو ولنو کله چې واورېده تاسو ده ظن المؤمنون والمؤمنات چی گمان کروے مؤمنان سڑو او مؤمن خزو بانفسیم خیرا پا یو بل باندی دا خیر پا کار خدا و جیو اللہ ویتا سخی گمانو نا کرے وقالو هذا افکم مبین اولی وی چی دا خود روغ دیخکارا لولا جاءوا علي بأربعة شهداء ولنرى ولدي بدي خبر باندي سلور قوان فإذ لم يأتوا بشهداء نكلت ديران ولالقوان فأولئك عند الله هم الكاذبون. ندرك سان پنیز دا اللہ هم دوی دروغ جندی. ولولا فضل الله علیکم ورحمتو او کچرت نوی فضل دا اللہ پتا سبان دی ورحمت داغا فی الدنیا والآخرا پا دنیا و باخرت کی لمسکم فی ما افضتم فی عذاب عظیم. نو خامخا رسیدل بوی تاسو تا پاغ سکی چی تاسو ننوتی وی باغی کی عذاب لوی. دی بسکی ننوتی عائشہ رضی اللہ عنہ پتی خبر اکی کچرت دا اللہ رحم نوی دا اللہ فضل نوی، یعنی اللہ فضل رستوال دا عذاب کچرت اللہ تاسو لتوفیق دا توبی نوی در کرے کچرت دا عذاب نوی لیٹ کرے اللہ وی سخت و درناک عذاب پر اغلی وی پٹولو بند. دمر غیرت اللہ کئی دا چا دا پارا دا عائشہ رضی اللہ عنہ دا پار. او چھ پدی زنانا پسی سو خبری کئی دیم لمسلمانی دیم لمؤمنی. اذ تلقونه بألسنتكم كلت راغستتا سدا خبر بخبل جبو وتقولون بأفواهكم أويلتا سو بخبل خلوبان دي ما ليس لكم به علم
هر خبره چې نو تاسو لره په هغې باندې علم وتحسبونه هینا او ګمان کو تاسو په دې باندې چې دا خو معمولي خبره ده وهو عند الله عظيم او هغه په نیز د الله لویه بده خبره ده. الله وي تاسو خو ګمان کو چې دا خبره څه ده؟ وړه خبره خو نه ده او غټه خبره. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عزت سره دی او خبره تعلق ساتي. اب وړه خبره کې غټه وای او غټه خبره. ولولا اذ سمعتمو اول نوا کله چې تاسو واورید دا خبره قلتم ما یکون لنا ان نتکلم بهذا چې ویله وی تاسو نه دی جایز موږ لره چې خبرې وکړو په دې باندې سبحانک هذا بهتان عظیم پاکی د تا لره دا بهتان لوی دی. مکار خو دا و چې تاسو دې څه ویلی وی الله وی چې څنګه تاسو ته دا خبر در ورسېدو چې خلک د عائشه رضی الله عنها مبارک کې دا وی تاسو به ډایرک ویلی وی چې ما یکون لنا ان نتکلم بهذا زموږ لپاره نه دی جایز چې موږ په دې کې خبرې وکړو. ولې سبحانک هذا بهتان عظیم دا غټ بهتان دی دا خو لوی بهتان. يعظكم الله أن تعودوا لمثلي أبدا نسيت كي تاسو تالا چي واپس نشي تاسو پشان دا دي غلطي تا يسكلا. الله ودي سي غلطي تا جدا بيا واپس نشي يقول إن كنتم مؤمنين كي تاسو مؤمنان ويبين الله لكم الآيات أو بيان يلا تستايتنا والله عليم حكيم أو لا بها حكمة والدي إن الذين يحبون يقيننا كسانجخ وخي أن تشيع الفاحشة تخورشي بحيائي في الذين آمنوا فأغكسانك جيمان رولد لهم عذاب أليم لدير بار عذاب دي دردناك في الدنيا والآخرة ودنيا وباخرتك والله يعلم وأنتم لا تعلمون او الله پویږي او تاسو نه پویږئ. دیسی کوس الله سبحانه وتعالی زورنه ورکړه هغه کسانو ته چې هغوی بې حیایي خورئ په مؤمنانو کې. په دې کې ټولې خبرې دننه راځي. سینماګانې ټي وي ډش په موبایل باندې فحشینه تقسیمول یا باغی کې نشر کول تصویران سندری چې سړي ټول به کې نه وته چې سو کوم الله وي په مؤمنانو کې فحاشی خوري د دوی لپاره سخت عذاب دی صرف په آخرت کې نه دی په دنیا کې او په آخرت کې دی فی الدنیا والآخرة په دنیا کې او په آخرت کې. نو ټول ته زما دا نصیحت دی چې الله سبحانه وتعالى نه ویریږي چرته هم فحاشی خورولو کې ستاسو لاس پکې چې ترا نشي ګوره کاغه هر څنګه فحاشی خورول کاغه تصویري کاغه په موبایل کې کاغه په فیسبوک کې کاغه په یوټیوب کې کاغه ډیشي کاغه ټي وي کاغه سینمای کاغه ویسیاري کاغه سیډي کاغه هر شی خو چې ستاسو لاس پکې نه ګوره دې هر څه بتانې ته پوښ کی چې څومره تبعید د مسلمانانو کې کنه تبه کې شریک من سن في الاسلام سنه حسنه حديث ده چې رسول صلى الله عليه وسلم ناس او باز کسان رالو خو ډیر زیات غریبانان رالو دومره غریبانان چې دې شي خه کپڑے وسر نه چې خپل عورتې په پټ کړي نو معمولی معمولی کپڑے چولې رسول صلى الله عليه وسلم دوی سره به څوک مرستو کې خلک ناس څوک نه پاسې دی او صحابي پاسې دولا او سامان راوړو چې څنګه دا طریقه شروع کړو ټولو شو
رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوک پا اسلام کی دیسی طریقہ را جوندی کی چاگئی یہ دمخ کی نا خو دد دلاسا اگر جوندی شی مخ کی ملشوی خلقو کی وخو ملشوی دا اس اگر جوندی شوا داور پر شتالہ کے لرکے دا لگ دی جائیں تا آخر کی سکنا سے لرکے داور پر شتالہ کے دس دا با کسی کم قوم دے کم شیو تشینری دا آگا پرونے والا خو کنا خواہ آگا سر سڑے خبرو کی جو شلی علا بدرکو پا پری کی دون رو آلا پا شلی علا کی دیجی کی سجل و سرو کی پتشتی کمزی کیوں گا آنو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرو کڑا وی چاچی پا اسلام کی دیسی طریقہ را جواندائی کرا چاگم مخ کی وخو پتشیئی وا یعنی صدقی ورکول خوشتی کنا خود خلکو کی دغا ٹیم کی سوا ورکشیئی و پتشیئی وا نو چاچی دیسی طریقہ را جواندائی کرا دتا سواب ملاو شو او چی سمر کسان بیا پا دی طریقہ باندی عمل کیا گو تا سواب ملاو شو ومن سن فی الاسلام سنتا سیئا او چاچی دیو غلطی طریقے رواج پیدا کو اور رواجی جوڑ کو نو سمر خلق چی پاغی بند عمل کی تا سزا بدت ملاوی کی اور دے پاغ گناہ کیم شریک چی چر تستا دلاسنا فحاشی خورا نشی گورے خصوصا آغرونو تا زمان دا نصیت تا واغ خویندو تا چاوی دا فیس بوک دیر استعمالی دا واتس اپ گورے تیر زیاد احتیاط کوئی دیکی جی تکم تصویر سو ویڈیو سن شرکے او دا مخی تزی سو کی چیم گوری سواب و گناہ استا پا غالا دا باز کسان یو خبر خوخش یو ویڈیو خوخشی اگر نشر کی پا اگر ویڈیو کی اکثر دیسی جی سندر ای اگر ویڈیو کی خبر خی خو اگر یو ڈرامی پا شکلی یو پیلم پا شکلی بایی که جنکی میں بایی که لکانو می دے مخی تا نشر دا دی پردو جنکو دا تصویران نشر کول دا حرام تی دا سندری نشر کول دا حرام دیر زیاد احتیاط کوئی دیر زیاد احتیاط کوئی چکی چی دی ہر سطر قیمت پور زمواری چی سو کیمی نیتانا با دی تپوس کی گناہ خو اغت ملاوی خو تو سرم پا دی گناہ کی سی تو سرم پا دی گناہ کی شریک کمرون چی دا موبائلو کار کئی اگوی تا زمان دا نصیحت تا چی پا موبائلو کی چا تا سندری وانا چاوئی دا اکثر دکانون والا سیجر کی تب اسی ورشی میں موریکارڈ والا ورکی اب اگر سندری ایسی واچ خدا گناہ دا کار گورے دا خلق فری کئی گورے دا گناہ دا کار سکئی فری کئی گورے ہاں کچھ تا تفسیر و تلاوت و صدی پکاری دا گید پارو بے پیسی ورکی خدا گدل ایسی کئی تا بولا ایسی موبیل ورکڑے ایسی چی لکھ دی کسی مشکل لے صحیح کا دیج دل موبیل واپس در کی ما بکا چھولی دی اسل گانی و بکی ما چھولی دی ہوئی لکھ سنگ چی سڑے ورشی پا دغب سی پا درجی بسی تب ہوتا ہے ما سر دی سی پخپل دیر شی تا سر بم شی دا ناپ ایلکا دا دی گٹو نمبر نا معمولی کتا نکم ایسی دیر لن بنش ایلکا ستا پا کسی کار تھی زجی رہ دا سیامت دا اوکا که کپڑا خرابی گی که زبا که بدخ کارم که هر سکی زما خپل مرزی زجی دا سیامت دا اوکا خوز دی که گوری دا نقصانم دے نقصانی پس کی دے پا دی پرتو اگدولو که لندولو که اگدولو کی نقصان دے دی نقصان تے غالے خودی رکھو کئی گناہ دا کنا دخشان چی پا نئی بسی ورشی چاپتا نو پا دی گیر کی دلائسی کار کئی پری کار دلائی کئی تا دی دن پیسی نالی نا یونی مبا کی دا سی بے شرم وینی دا سی بے حیاء چی خب دی سڑی تا گوری چی دا خب مزیدار گیر دا خب برابر گیر دا بیام اخیج حیاء چی دا سڑینا ختم شکن رسول زم حدیث کوئی دا لم تستحی فصنع ما شید چی حیاء دا بکنی رسول زموی تا حرس کولیش ندی با دا قینچی روری کڑا بکلا سنت نوانلو سنت سو کری که بریدی ها تا استا سنت خلق بریدی که علی
پریدی دوی سنت نوانی لبوی شرم پکنی حیا پکنی او بیا خصوصا یو سړی تا ولیدو چې هغه مخکې نه پکې کار مار کړی دی که دته ووایي دوی ځکه ورته مه وایي چې مخکې نه به کار کړی خو داسې کس ته به ووایي چې د هغه به ږیره نه واضحوي چې دی دا ږیره نه وړه کوي د دې نه ویښته نه اخلي دی به هغه ته ووایي ښه دا ګوره د دې نه پیسې نه لري ګورئ دا هم د دغه د سر په دې ویښتو کې دله دا کار کوي خو کوي ولې ځکه چې په دې کې ورته څه ده په د ګناه کار دی نو شیطان ورته ښایسته کړی او دې سپدې باندې نورم ډیر مثالونه خدای سمایو مثال دو پیش کوی چې لکه دې موبایل ولا له پکاره چې الله سبحانه وتعالى ویریږي لهم عذاب الیم فی الدنیا والآخرة د دې لپاره عذاب دی دردناک په دنیا کې او په آخرت کې والله یعلم وانتم لا تعلمون ولولا فضل الله علیکم ورحمته او کچرته نه فضل د الله پتاسو او رحمت داغه وأن الله رؤوف رحيم أو يقينا الله شفقت كونك رحم كونك دي يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو لا تتبعوا خطوات الشيطان مرواني جي فقدمون دا شيطان بسي ومن يتبع خطوات الشيطان او غسوك چروان شو فقدمون دا شيطان بسي قدمون الشيطان سمت تفضيلته ها طريقه دا خدلته خاص اشاره سته ده ها ها به حیاي فحاشي دا کوملار چې دا ټول شیطان قدمونه دی الله په دې بس مزي کنه ولی بس مزي دا خبره وکړه فانه يامر بالفحشاء والمنكر نو يقينا شیطان خو حکم کوي به حیاي او په بدو کارونو ولولا فضل الله عليكم ورحمته او كنوا فزل الله بتاس ورحمة داغا ما زكى منكم من احد ابدا نبوي باك شوستا سنيسو كسكلا ولكن الله يزكي من يشاء مگر الله پاکی چالر چو غواری والله سمیع علیم او اللہ اریدن کے پوہ دے اللہ جی مگد گناہون نا پاک ولا یعتلی اولو الفضل منکم والسعا او قسم دی نخوری خاوندان دا غوروالی استاسوناو دا پراخی سمتو دا غوروالی و پراخی چی کم مالدار دی قسم دی نه خوری تا سنه مالدار خلق پر آخری زقوالا مراد تی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ قسم دی نه خوری سنه ای یؤتوه للقربا چی ورکی دوی اخپلوانو تا والمساکین و مسکنانو تا والمهاجرین فی سبیل اللہ او هجرت كون كتاب لا ندى لكي وليعفو وليصفحو او ما فديوك او مخدي واري دملامتك كولونا اسي تاقول غير خبر ده بما فيك لك ده ما فيك كول اسان كار ده دير خلق ما فيك خبيه ده ما فينا بعد ده سرين ملامتك كولنا ده بدير كم خلقك ده صفت دیر خلق دیسی دیسی آبا تا ماف کی خو بیا با دی وقت پا وقت سکی ملامتا کئی با دی پا ما خبرت اتا چی کڑیو دیسی اتا چی دیسی کڑیو اتا چی دیسی پا ما خدی ملامتا کئی نا اللہ وی مافی کا ولی یعفو مافی دیو کی بیا دیتی مخواری بس نور دینا ملامتا کئی خبر ختم شو الا تحبون ان یغفر اللہ لکم ایا نخوخی ایا نخو خوی تاسو جی بخانو کی اللہ تاسو تا لسنگ خبر اللہ اکڑا چی پا عام مؤمن بنی اثرو کی او بیدہ خبر چاہتا اکڑا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اکڑا پا جڑا شو
و یالا ولی نخو خم زخم دکه خو خم چی تمامو بخ نبیاشو او دا قسمی و خلو چیز با دا خرچه دا مرگ پوری پا مستح بندی کوم نو دا مرگ پوری باغا هرمیش خرچه چی دا غا مستح لگل دیر گران کار ده والله لازم دیر گران کار ده چیستا پا لور پسی و سرای خبری وکی او وی چی دی که دادا چلو دادا چل بکیو او تا تی خبری شی او بیایم ماف که او صرف ماف که نه خرچه پی هم که دیر غٹ ایمان واری دا دا کمزور ایمانون والا کار نده والله غفور الرحيم او الله بخانه كونكه رحم كونكه دي ان الذين يرمون المحصنات يقينا كسان چی تهمتون لگئی پا پاکو زنانو الغافلات چی غافل دید بی حیائینا پاک دامنی دی پاکی دی او دویم پا کسی صفت تی غافلی دی مطلب دی زنا دا طریقی دی عشق محبت دا قسی دولا نور دی سادگانی خزی دی المؤمنات مؤمنی دی سوک چی با دوی بانی بہتان لگی گو گو تا کی دی لعنو فی الدنیا والآخرا لعنت کڑی شوی دی با غوی باندی با دنیا کی او با آخرت کی ولهم عذاب عظیم او دا دوی دا پار عذاب لوی دی یوم تشهد علیهم السنتهم پا غورز چی گوائی با کئی با دوی باندی جبید دوی و عیدی مولا سناد دوی و ارجلو مخبید دوی بی ما کانو یعملون پا غعملونو چی دوی با کول رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر پہ حدیث کیم جکر کرده چی اجتنبو السبع الموبقات دا آغا وو کارون نزان لری ساتی چا آغا انسان تبا کئی یوی پا کسی جکر کرده پاک دامن و زنانو بانی تحمت لگوال تب سو چی ما دا دی موضوع سر دا خبرو کرده پوشی چی دا کسی دخلی کن دا حدیثم چی دا مخ که ورده لی زمانه ها کنی ورده لی تس ورده لی سلیم ورده لی خویر لی او معروف روایت سو سو پیرے منگ بین کرے دیر گناہون بکی ذکر دی چی دا وہ گناہون نزال لری ساتھئی چاہے انسان تباکی یو بکی دادا وقذف المحصنات المؤمنات او پاک دامنو خزو باندی بہتانون لگوال المحصنات پاکی دی الغافلات سادگانی غریبانانی پوم ندی چی زنا ستا ہوئی او پس طریقے خلقی او دا ظالم پی بہتان لگئی المؤمنات مؤمن با دے سکے کل چی دے جب پا دے باندے گوائیو کی دے لاس پا دے باندے گوائیو کی دے خپا پا دے باندے گوائیو کی دے باندے قیامت پورز گرے یو ناشنا منظری یو ناشنا وقت بی چی کل استا دا اندامون پا تا باندے گوائیو کی دے با بے دے اندامون توی دا انسان چی تباشی استا سو دا پارا خوما دا ماریزی کولی نتاس ولی زمان خلاب خبر اکڑا اگو بولا جواب برکی چی انتقان اللہ من چا گویا کری ہو من خوال اللہ گویا کری اللہ دیدی سی گناہون نمنگ ساتی یوم ایذی وفیم اللہ دینہم الحق پدر غرز با پورا ورکی دوی تا اللہ جزاد دوی حق وَيَعْلَمُونَ أَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ الْمُبِينَ او پوئی گی بدوئی چی اللہ حق ذات اخکارا الخبیثات للخبیثین پلیت خزید پلیت سرود باردی والخبیثون للخبیثات
او پلیت سړی د پلیتو خزو د پاره دی والطیبات للطیبین او پاکی خزی د پاکو سړو د پاره دی والطیبون للطیبات او پاک سړی د پاکو خزو د پاره دی. دلته یو تفسیر یو معنی دا ده خو په دې باندې یو اشکال واردیږي هغه انشاءالله بیانو. خو دې نه مخکې یو دوه نور تفسیرونه په دې کې شتي. یو دا دی الخبیثات للخبیثین پلیت کارونه د پلیتو سړو د پاره دي والخبیثون للخبیثات او پلیت سړی د پلیتو کارونو د پاره دي والطیبات للطیبین او پاک کارونه د پاکو سړو د پاره دي والطیبون للطیبات او پاک سړی د پاکو کارونو د پاره دي. دا خو واضح ده، په دې خو زه اشکال نشته کنه. یعنی پاک کار څوک کوي؟ پاک سړی کوي او پاک سړی پاک کار کوي. پلیت کار پلیت سړی کوي، پلیت سړی پلیت کار کوي. یا دویم پکې دا تفسیر هم دی چې پلیتې خبرې د پلیتو سړو د پاره دي او پلیت سړی د څه د پاره دي؟ د پلیتو خبرو د پاره دي. پاک سړی د پاکو خبرو د پاره دي او پاکې خبرې د چا د پاره دي؟ د پاکو سړو د پاره دي. د پاکو په مجلس کې به پلیتې خبرې وانوري، د پاکو په مجلس کې به په چا باندې بهتان وانوري، د پاکو په مجلس کې به په زنانو پسې خبرې هغوی باندې بهتانونه تړل، پردی زنانه پردی خور پردی مور یادول، دا د پاکو په مجلس کې به وانوري. او پلیت خودی د پلیتو خبرو دپاره، نو پلیت به تعینې په پلیتو خبرو کې به لګیاي. دا هم واضح دی. خو مسله په دې کې ده چې پلیت سړی د پلیتو ښځو دپاره دی او پلیتې ښځې د پلیتو سړو دپاره دي، پاک سړی د پاکو ښځو دپاره او پاکې ښځې د پاکو سړو دپاره دي. نو بیا یو کس دا اعتراض کولی شي چې تاسو خو دا خبر وکړو، خو اشکال دلته ماته دا دی چې پلانې زیناکار دی او بدکار دی، زه پیژنم، زمونږ کلیوال دی، زمونږ خپل دی، او ښځې سمه پاکه ښځه ده. نو دا څنګه الله خو چې داسې نشي کېدی؟ دا خو دوی لپاره دلته دا څنګه شوي دي؟ یا پلانې پاک سړی دی او ښځې څه ده؟ ښځې زیناکار ده. نو جواب د هغې مسلې دا دی چې پلیت د پاک سره ژوند نشي تېرولی او پاک د پلیت سره ژوند نشي تېرولی، الا دا چې دوی په یو بل باندې راضي شي. نو چې کله په یو بل باندې راضي شي، نو مقه شان شو. یو سړی دی، ورته پته ده چې زما دا ښځه څه ده. ما د دې جواب مخکې چې ته کړی دی که نه دی سوالاتو جواباتو کې، د هغې سره شامل شو. ما ته ښکاري داسې زما په دې ذهن کې داسې راځي، په دې تاسو ته ویادي چې ما سوالاتو جواباتو کې دې تفصیلي جواب کړی و. کوم چې ما سره ناستې درسونو کې زاړه به کشتي څوک دا اورېدلې؟ ته بل چا اورېدې؟ تاسو اورېدې؟ نو خو موږ دغه تفصیل کړی، بیا ولې غلي غلي کېږي؟ چې پاک سړی دی او ښځې څه ده؟ ښځې پلیته ده، زیناکاره ده، او دی غلی دی د هغې په دې فحاشۍ باندې. خو ته پته ده چې زما دا ښځه بدچله نه ده، کردار یې ښه نه دی، او بیا ورسره هم غلی دی. نو دې تپوس ته ضرورت نشتی چې یو سړی راشي ما نه تپوس وکړي چې تاسو خو وایي چې پاک سړی سره پلیته ښځه نه وي، د پاک سره به پاک وي. نو دا سړی پاک دی او ښځه پلیته ده، څنګه موږ وایو؟ نه، دا سړی هم پلیت دی او ښځه هم پلیته ده. څنګه سړی پلیت دی؟ سړی څنګه پلیت ده؟ خو پاک ده، خو زینا نه کوي. نه، دی چې راضي دی د ښځې په دې کردار باندې، نو دی راضي دی په څه باندې؟ راضي دی په پلیتوالي باندې. او چې راضي شو په پلیتوالي باندې، نو دی څه شو؟ دی هم پلیت شو، ولیعذ بالله. او دغه شان ښځه، نو چې کله دا جواب وشي، نو هغه اشکال ختم شو که ختم نه شو؟
ختم شو. أولئك مبرؤون مما يقولون دغك سان فاك دي داغ خبرنا چي وي وربسي پلتان الله دا پاك خلق پاک دی دا خبرو نا چی کئی بسی دا پلیت خلق دیز گیو بلا مسئلہ چی پاک زنانا دا پاک سڑی دا پا رہی و پاک سڑی دا پاک زنانا دا پا رہی نو دا کی دیشی چی پیغمبر دی پاکی او خزر دا پلیت ہے نیشی کیا دی دینا دا ثابت شو اللہ وی چی اے منافقانو تاسو چی دا وی چی دا پیغمبر خزر والعیاذ باللہ پلیتا وا نشی دے پیغمبر خز پلیت ہو پیغمبر خو پاک تے نہ پاک سر بے پلیت سکے لہم مغفرۃ ورزق کریم ندغ پاک خلق د پارا بخان د رزق عزت مندے وسدین بعد اللہ سبحانہ وتعالی یو بل قانون بیانی چی داغی دلس بے حیائی بندی گی او غدا چی او کور تا با دا اجازت نبغیر ننوزی الحمدللہ شریعت طول لاری بندی کردی دی طول آغا لاری شریعت بندی کردی دی چی آغای انسان بے حیائی ترکا گی شریعت پا آغای کیا دیوال لگوالے ہیں چی نا تنیش اتلے پا دی طرف پانی وجہ سکر که با دی طرف کدا لارتا تا کولاوشی نو کی دیش چی بے حیائی خورش یو لار چی اللہ بند کردی آغا دادا چی کلم یو کور تننوزی کورونو تننوزی کوٹو تننوزی ناول بس کوئی اجازت باخر بلکہ دا خز دلو چی ہر سوکتی دا مور پلار کوٹی تا چننوزی ام با اجازت آخری دی بازو خلقو دا مطلب دی چی اجازت خلق دا آغا کستانی چی آغا سم پردی اس مور کمری تا تننوزی نا ستا دا خوخ دا چی تا دا مور پا دیس حال کیوینی چی تا با کلی دن واری خوخی دا دا خو انسان دی پلار پا کمرہ کی ناستے سب پتہ لگی دے پا سحال کی دے او دیسی بھی ازا نو چی دا مور کوٹے تا ننوزی ام با ازاد اخرین نور خوبا کی دن نرادو کن یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو لا تدخلو بیوتا غیر بیوتکم من نوزی کورنو تسواد کورنو استاسنا حتی تستانیسو تردی چی اجازت غالی و تسلیمو علی اہلیا او سلامو اچوی پوسیدن کو داغی باندی اجازت باخلی او سب کوئی سلام باچوی اول با سلام اچھے کہ اول با اجازت داخلی سلام گورا دری زینو کی دے کتا استاد یادی علا اول سلام اجازت او وقتو دن نورغی سلامی واچو رپاسی دو اپس روتو سلامی واسوشو دری حدیث کی داری چی رسول سلام دری پیر سلام چو دری پیر سلام متو نای چی رسول سلام بورننو تو السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم یہ مطلب داری نا حالانکہ حدیث کی دیسی راگی چی رسول مسول پیر سلام چو دری پیر چی نپوئی گا کورنے مبتی نو کورنے مبتی با تیسن نتیجہ رو باسی چی رسول سلام با سلام دیسی چو السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم نا مطلب داری چی یو سلام دے اجازت سر دے دویم سلام چی اجازت ملو شدے دے کور تن نوزی سلام بواج دویم سلام کل دے کل چی واپس روزی بیا بدا آغی سر اخپل نمو خی ادخل زا در ننوزم سوکی زا پلانے اما دا بنوی چی انا یو صحابی را آغی انا اوی رسول سمتو انا سز زدی لگولی زا سوک او دا عام طریقہ دا گیا ہم وڑا وی کلاو کا سوکی لہا طول دا گیا کی پرات تھی طول او لا غصی شو دیتا چی ور کلاو کا چی ما شوی اکرستی مو بس تو ایزا ما آواز نی پیجن خان کو ستا پا آواز کی بل سڑے لی گیا نبیا تا دا ما شون تو ما ڈاڑکو چی زما پا آواز ہر سو خبر کی ورد کلاو کا بس بل سوکی
او غستا په دې आवाज خبره کوي نغته مور کولاو شو نوم بوالي چې زد درنه وزم او کنه وتسلم على اهلها او سلام واچوي تاسو اوسیدونکو دغه باندې ذالکم خیر لکم دا غوره د تاسو د پاره لعلکم تذکرون د دې لپاره چې تاسو دا حکم یاد کوي فإن لم تجدوا فيها أحدا نكتشري ونمند تاسو باغي كسوك فلا تدخلوا ونمن نوز ياغيتا حتى يؤذن لكم ترديج إجازة ملوش تاسو تا يعني كده كوتا كسوك ني بيا بوتم نين نوزي وإن قيل لكم وإن قيل لكم ارجعوا أو كويل شتاسو تتشي واپشي فارجعوا نواپشي وازكى لكم دا كردير پا كون كده تاسو لرا دا جزيدا دا كرستاسو دا پارا پا كون كده تلتي وسو خبري يوا اجازت بسو بيري واري ها یو پر دیجا دوخت اجازت ملاو نشو بیا وغالا بیا وغالا دری بس از همانگا چه کمر روالی پس تولا کڑکی و تولا کڑکی و تولی او چغی او یوش او بلش لکا چه دری پیری دی اجازت اوختو او سغ گرا نغی نوسشا و پس ها او لپاس وپی باوڑی که خپلوانی سی نجدی نبی سی په دیوال وته مور وړي ته ورول وګوري سي چللې وي اوس کې دي چې اکس بيماري کې دي چې هغه بل څه کار کې نه غواړي چې د سره ملاو شي خو د قسم خو نه زه ولاړم په دغه ځای کې تصور کوي د څنګه ورنه کولا وي او چې د ته وي خصه پات چې مرزا الله وي په دې باندې خپه کیږي په دې باندې نه خپه کیږي سبحان الله په دې باندې عمل کول ډیر ګران دي ځکه یو صحابي دا وي وکړي چې ما دا آیت ووریدو ما ډیر کوشش وکړ دې کړځې ته بچی چې نه جاتو ول مو شکر ته وي چې مراز کې دې ډېر دي سوک دي چې پاله سن چاته نه وي او کله کله سره دې سي مجبور کې دي شي نه به ورځ راته یو کښوې چې به ما چې درشه مو راته چې مراز نه مې چې په دې ایت باندې عمل وشي واپس ور روان شو الله دې سره مخه پکېږي نه وي ته وي مراز مخه په خوشاله چې مونږ ته وي مراز کور ته راشي خپل خدای پریده د ختمه ختمه کړه خو خپل بچو ته او وسو ته او کړه وسو ته کم سړی مې په دغه دروازه ولیدو زمونږ ختمه زمونږ دیسی او دیسی شریف په دې ځای وته مرز نو کوم دي کې د شریعت الله خو یې وی قیل لکم ارجعوا فرجعوا بدل ته دې سره بل مسله موبایل ملاوه هلوم دې سې دې لکه ورټه کول موبایل ملاوال سدی ورټه کولی چې کله تا موبایل ملاو کو او دې سړی د بسې بیزی کو نو دې څه مطلب شو مرزا نو ته بیا شي جوړ بیبي ګوته کیده ها ته بیا شي جوړ بیبي ګوته کیده نه صبر وک خو زمونږ د بسو غلی زما په کې تجربه ده کنه زما په دې ټلیفون باندې د څه حل جوړی دېش خبر ټیم ده نه روزماتي نه بعد بوزه کې مسبخین د شپې یو پیر د شپې په پاوکم 2 بجې ټلیفون نه آي او چې زه مشروب کم بیا او بیا او بیا او بیا او نه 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 غلي کیږي نه اخر کې زما باندې کې د عام خبره چلیږي چې د متکبر د ټلیفون نه وچته دا وسایلم شو دا سایلم شو چې په 15 منټه کې ته سلوخ ټلیفون نه راځي او ته نه وچته بکر رجیو چه تیده هر یو تلیفون تبا جی دیدی زیر اسمان نرا کوئی شوه خو علیم لوی نده پا کار جی دیسی اوکی زمان پس یک که نه دا موبایل والا کتا بگی دو رزی دو کسانو جابور کو بیماتو ہوئے او پا دی مصروفیاتو کی نو دیو بسو زمان دا خلق دانا گواری بره کمیو چه تلیفونی آ برز میں تا تلیفون نکول تانو چه تاو لیارا آ مصروف آنو مصروف ای بیم زمان کابا کیو چه تاو ہوئے دیسی ہوئے ازم زه سید ستاره نوم به یو خاص لیست اور واچو
چې دغه وګي هر ټیم اوچته خو انسان د مصروف د کمپنۍ چې په دې موبایل کې د سره بټن لګولی ده نه دیم دې لپاره لګولی ده چې تا ور وټکو ټک ټک دنه درشمه وینه مرازه د دې سری بټنې مطلب دی ویسره مرازه دنه بس مرازه سوخ بد بیا اجازه تو غواړه که اجازه دې لدر کو صحیح ده زمونږ هغه نه خطې به وي صبر وکړه دا نمبر دوه درې نورو کسانو لم ورکوي تاسو ورته به کوئ چې ختم شي د الله نه یره پکار ده نه د موبایل هم دغه ادب دی اجازه غواړې درې پیرې سلام به واچې ټلیفون اوچت کو سلام به واچې او دغه شان چې درته ووایي چې واپس شه نو بیا واپس شه او په دې به خفه کېږي نه کوم ځای کې وو والله بما تعملون عليم او الله باغ عملونو چې تاسو یې کوئ پوه دی ليس عليكم جناح نشتی په تاسو باندې ګناه ان تدخلوا بيوتا چې داخل شي کوټو ته غیر مسکونه چې اوسېدل تاسو والله يعلم ما تبدون وما تكتمون او الله پوهیږي په هغه څه چې تاسو یې ښکاره کوئ او هغه چې تاسو یې پټوئ اوس یو سړی دی داسې دوکانونو ته او ګودامونو ته ننوتی شي چې بهیږي څوک نه وي او د ده سامان به کې پروت ترې پیدې نه دی ورتلی شي خپل سامان دپاره ایښودی شي پکې بغیر اجازت نه هیڅ خبره نه ده قل للمؤمنين يغضوا من ابصارهم وهي مؤمنان تا چخکتك باز نظرنا خبل بل قانون الله بياني موږ کې دي صورت کې بل ټول اغلاري بندي چې کمی لاري انسان کم جي ترسي به حياي او فحاشي ترسي یو بل لاري بند کړه او غدر چې الله دې نظر حفاظت وکوي ويحفظوا فروجهم او حفاظت کوي دا عورتن خبلو ذلك ازكى لهم ذكر پاکساتون کې دې دوی لره ان الله خبير بما يصنعون يقينا الله خبردار دې پاکس چې دوی کوي الله وي حفاظت کوي د سترګو زما په دې باندې یو دوه بیانونه دي د سترګو حفاظت هغه وره ای کومه تفصیل کړل ته هغه تفصیل بیانې شو کول خو ولنه غشه چې د حرام د پر اوځي هغه د کم جنو اوځي هغه د سترګو نه اوځي په دې سترګو باندې مته بل جنې وی نه پر دې جنې به وی نه به خوښ شي نو الله وي د سترګو حفاظت کوي به وي حفاظت د عورتونو کوي نو دینه د فایده وته چې د سترګو حفاظت تی کو نو عورت به دې بچ ساتلې کی او چې د سترګو حفاظت تی نه کو نو عورت تی هم نه ساتلې کی اوس یو سړی دی وی چې زبه په بازار کې پردې جنکی ګورم زبه په موبایل کې فحش فلمونه ګورم او تصویرن به ګورم او د عورت حفاظت وکوم کی نه کی د ځوان یو برسه تړلې شي وي د سترګې او سر عورت چې د سترګو حفاظت دی او د عورت حفاظت کی خدای ته به الله داونی چې یغضوا ابصارهم چې دوی د ښکته کې نظرونه خپل یغضوا من ابصارهم دلته الله دې سونه چې نظرونه ټول کته کې بلکې بعض نظرونه یې څه مطلب دی اولنی نظر ته مستثنا دی نو باز نظرونه شو کنه حدیث کې درې چې اولنی نظر سده اولنی مستثنا دی اولنی ودی کتو نه په دې الله تعالی نه رانیش په دویم دی اوس رانیش او یی دی اولنی ولګه وسم دی پیټ کو په دې رانی وکی کیند رانی وکی ها په دې رانی وکی چې دا اوس قستن دی او چې د سړی چې په لار روان یو نظر یې پرېوت په دې الله تعالی نه رانیسي او دویم نظر چې پکې لګې نه په دې ته رانیوی کېږي دا بعض وایي
وإذا الله بمخلوقاتك سوچ كو من قوي يعلم أغنى تدوى قيبان ولا ويوبل كسو أغا أغا ويدا چته پروگرام کړه د روټي یو ام مولاو ابل کسله پروگرام کړه د روټي سپینګری سړیو مشر سړیو ناغلوري سامان را وستو بهرت لوري مو ښه کافي ودیس نو دې کس وته ډیر کتوره کتون دي سامان سره به در مخ واړو یو بس یو نه شو کړه سینه مخ ولو سمې له ونه کو ته وری ګوري دي جنیت یا غوی دا وزه په غلط نظر نه ګورم زه خو تفکر فی مخلوقات اللہ کم اور اللہ مخلوقات کی سوچ اللہ سمرہ یو ضرور بادشاہ نے جس میں کلی جنی پیدا کرا یو اگر تیو بل کرس بیا ویست وی داولی وی در اغجن چطر اللہ با مخلوقات کی اور اللہ پا عظمت کی سوچ کنو ما تا گورا سوچ کوا کنا زم مخی علیکو موس بڑا شویم مخی روغ موس پالج بیماری والا مخلومی کگا دا نغر دا اللہ طاقت دیزی کی اخکار کی که دغزی کی اخکار کی نا دا باز دا یو نظر چی پیٹ کی بے پیٹ کرے اوی دا غاولنے نظر دے نا اولنی مطلب داری چی سڑی یعنی فجعہ اچانک پرے ہو تو پا دی اللہ تا نرانی سی دا دین بعد چی بے کم تب خپل قصدن عمدن لگی اللہ تا پا دی بانی رانی سی خبل ستی مستثنا کی دے شی علاج بعض بیماریانی در زنانو دیسی دی چی داغی علاج صرف نارینه ڈاکٹران کولی شی کل نکل بیماری دی سٹیج تو رسی چی زنانه پی نپویگی نو مجبورن بیا کم ڈاکٹر را استغواری سڑے نو دی سڑی لجائز دی چی دی زنانه تو گوری جائز دی ورن ناغر دی زنان اوه تو دیسی بل سزورت شو نو زکر دلتا ہوئی چی من ابصارهم وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن أو يا مؤمن خزتا تخكتك دنزر نخبلنا ديزي كده زنانو ده پارم ده غوي ها زنانو ده پارم كم خبر بكي غالي خكتا دي كي او سيدا خو طول خوي ندي ويجي طول ده خكتا كي سنگا نا دا شہوت نا علاوہ کدہ خزی نظر پا سڑی باندی ولگی نو پا دیکی گناہ شتی نشتی او کہ گناہ پا کیوے گورا سڑے بالکل خزی تنیشی کتے اللہ آگا باز حالت مونگ بیان کن او خزا کا بغیر شہوت نے یو سڑی تو گوری نو گناہ پا کی نشتی پا دیکی دیش دا باز ملگری لگ دغمی جلی دا سووی و خبر ہوا ری بے بوریس تا فیصلہ ہو کی اللہ خزو تاویلی چی مخ با پٹا ہوئی ویلی دکنی دی ویلی سڑو تاویلی چی مخ با پٹا ہوئی نکہ دے خزو دے مخ تا کتا جی سڑو دا پار سنگ ناروا دی کتا قشان دے خزو لم ناروا وی سڑو تا کتا نو بیا بے سڑو تم ویلی تا سکوئی تا سو مخ پٹا ہوئی خو سڑو تا ویلی چی نی دی ویلی تا سو مخ پٹا ہوئی سم را سڑی پا دے لارو گرسی او سم را خزی پا دے لارو بانی کتا جی راجی گوری دے سڑو تا کنا گوری نظر بی پریوزی کنا پریوزی دکان تا ورنوزی بلجی تا ورنوزی گاڑی کی کینی ٹکسی کی کینی نظر بی پریوزی اللہ پا دے نرانی سی شیخ صاحب دا خزی مخ عورت نرے سڑی مخ عورت نرے نو خزی طول عورت تے او دا سڑی مخ چی دا عورت نرے نو خزی لجائز دی چی کلا بغیر شہوتا خصوصاً بے وزورت کاری او پا دی چی ٹیم کی سڑی تو گرنو پا دی کسا حرج اغنیشتی منگ سر مسئلہ تیرے شیو و مخ کی چی یو سڑی یو الگ جنی واری نو دی الگ لپکار دی چی دا جنی او گوری وینی گور رسول صلی اللہ صحابہ کرام تاویلی ویتا سولا جنی وینی حال تا منگی او دادری حدیثونا بیان کردو خود جنکو تا حدیث نیدی ویلی چی تا سولا سڑے وینی ویلی و تا نیدی ویلی زکر چی آگے پہر زکلی دیش خود دا سڑے چی دے دا خز پہر زکی نیشی لی دے
نزکه لازم دته وی چې تی وګوره اجازه تو غواړه دغه د مشرانو نه ويحفظن فروجهن او بجت وسات عورتنا اخبل ولا يبدين زينتهن او ندخ كاركي دول اخبل الا ما ظهر منها مگر اغا چخ كارشي داغين عادة يعني دول زينة دي نخ كاركي او الا اغا چه كم زير اخ كارشي اغا كم دي لكذا بورقا پرونه دا پړونه ښکار شو دي د بارني اسرائیل خبر نه د لارې د لیدو لپاره سترګې د یو شي د نیو لپاره لاس را ښکار شو چې ته د ګوتې را ښکار شو په دې کې سحرج په دې کې نشته دا عموما د سړي چې عام حالاتو کې دا را ښکار کیږي وليضرب والا ما ظهر منا مگر هغه چې ښکاري دا غین عاده دلته ما و مسله بیان کړې ده حجاب خود حجاب مسئله وکړه ناغه سبب وای نه کوم ان شاء الله اوس به سیو د آیت پوره کو ول یضربن بخمرهن علی جیوبهن او وادي چې لوپټې خپلې په گریوانونو خپلو باندې په گریوانونو دي صدرې رواچ او دې جنم دا مسئله ثابتېږي چې د خزې د پاره مخ پټول د سری لازم دي لږ جو خزې صدر را چولې د سر نه په گریوان نو مخ په کې پټی کنه پټی مخ په کې پټی خ الله وی گریوان پټکې نو گریوان پټې او مخ نه پټې له خبره شو چې د فتنو منز او خاص سنټر زی چې دا کم یو دی هغه د مخ دی هغه د سترګې دی نو چې د مخ او سترګې او شونډې او هر څه کولاو دی او باقی جسم باندې پرده را چولې ده باقی جسم باندې برقه را چولې دي څه فایده شو ولا يبدين زينتهن او ندخ كاركي دول خبل الا لبعولتين مگر خاوندانو خبلتا او ابائين يا بلارانو خبلتا بلار بمخ كده سر ويختا مري ده سنگلي ده كارش بده كي سحر جنشتي او اباء بعولتين يا بلارانو ده خاوندانو خبلتا سوق ده سخر او ابنائين يا دخبل زامنو مخيتا او ابناء بعولتهم يا بنزو خبلتا يعني ده خاون بچوتا او اخوانين يا ورنو خبلتا او بني اخوانين يا وريرنو خبلتا او بني اخواتين يا خرينو خبلتا علماء دلته دا مسله بیانې چې دلته خو ماما او تر نه دی ذکر کړي خود دی وريرونو د لاسه پکې تر داخل شو او د خرينو د لاسه پکې څوک داخل شو ماما داخل شو نو ماما او تر دغه په مخ کې د زنانه سر ویخت ښکار شي مخ کاری لاله سونه ښکار جوړي چې حاله جنې او نساء يا زنانوتا او ما ملكت ايماني او ما ملكت ايمانون يا غج مالكان دي خيلا سنا ددوي او التابعين يا خدمتگاران غير اولي الاربة من الرجال شندي شهوة ولا دسرونا عمر زياد شوه ده بالكل شهوت ختم شوه يا بالكل شهوت تزرنكي او الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء يا غما شمانان شندي خبر شوي بعورتنو دخزو باندي يعني هغه ماشومانان اوس خبر نه خو نن سبا ماشومانان دوی نه ځان ساتل پکار دي خصوصا زوږ بدی د نکور کې نشي غریب ماشوم دی وړو کې خص کې دی او هغه بهر سره باندې پوي د شي ماشوم کور ته پرې خو ده دا روا دي کې نه دی روا نه دی روا ولا يضربن بارجلهن
او ندي ويخ بيخ بلي بزمكا ليعلم ما يخفين من زينتين ندي ده بارج معلوم شي خلقتا هغت دي پتاي ده دول خفلنا وتوبوا الى الله جميعا او توبوا باسي الله تطول ايها المؤمنون مؤمنان لعلكم تفلحون ندي ده بارج كامياب شي د دې مسلو تفصیل د چخپی موهای پزمکه باندې چې ډول ښکار شي د دې تفصیل او بعد د سنوري مسلې پاتې شو دغه تفصیل به ان شاء الله سبا وکړو او په دې باندې په دې یو درس نمبر آیت باندې زموږ د درس ختم شو ان شاء الله سبا مخ کې پوره کوو الله سبحانه تعالی دې موږ پوه کې په قران او حدیث باندې او الله سبحانه تعالی موږ توفیق راکړي قران او حدیث باندې عمل کولو هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين